صحیح کړې ده غلطه کړې ده یا دوی څه خو بهرحال دی به خبره کوي او دی به دا وایي چې کوشش په ګوره دی په دې ټایم ما څنګه اول ووایي چې دا داسې تقسیم ټایم دی امریکا داسې ښکاري چې لکه په ډفرنټ لیول باندې مختلف لیول باندې دوی تقسیم ده سره نو د کوشش په دا وي چې دوی یو داسې د یو ځایوالې خبرې وکړي د یونټي خبرې وکړي او ووایي چې دا ځنه خبرې باندې پکار دی چې ډیموکرات او ریپبلیکن پارټیان دواړه کار وکړي او دی وایي په خپل خبرو کې چې زه به کوشش کوم چې دا مونږ یو ځای دا ملک مخکې بوځو نو ما څنګه وویل چې بنیادي خبرې به او دا به ذکر کوي چې څه مسله څه ده او مخکې امریکې سکیورټي ته څه کیسې روانې دي څه چلنجونه دي څه نه څه ذکر به وي خو زیات کیسه به اندروني پالیټکس او د کامیابیانې چې کومې دي ځینې خلک وایي چې د رابرټ مولر یا چې هغه څوک د روس د لاسوهنې د امریکې په صدارتي انتخاباتو کې د لاسوهنې پلټنې کوي ځینې تر اوسه پورې لا دا واضح نه ده خو ځینې خلک وایي چې کیدای شي ممکن د په هغې باندې خبرې اترې ونه کړي او هغه خبره باندې زیات څه ونه وایي ما اگزیکټلی دا خبره کیږي ولې چې ګوري دا داسې خبرې ما نه دی ښکار چې کوي چې نور هم داسې کنټروورسي تقسیم جوړ شي یا ورنه څه داسې کنټروورسي جوړه شي بیا ورنه اکثر مونږ ته پته نه ټرمپ کله چې څه ورته لیکلي هغه مونږ نه وایي دې ځان نه لګیا شي دا پته نه لګي خو مونږ به ګورو چې د څه وایي خو بنیادي خبره به همده کوي او یو شمېر خلک هغه خلک چې اکثر لا په د امریکا په میډیا باندې ډېر زیات ښکاري هم د امریکا پالیسیانې هم بیانوي او په دې کې یوه د ملګري ملتونو دپاره د امریکا سفیره نیکي هالې هم هغه هم راغلې ده د کابینټ د غړو سره او نور هم یو شمېر مهمه مشران دي چې هغوی دلته کې موجود دي زموږ اورېدونکي او کتونکي چې په ټلویزیون باندې په دې وخت کې څه ګوري نو دا د کانګرس د ودانۍ هغه چیمبر دی چېرته کې به چې په لږ ساعت کې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ خپله سټیټ اف د یونین وینا کوي د لاولنۍ میرمن میلانیا ټرمپ په دې وخت کې په ټلویزیون باندې زموږ کتونکي لیدی شي د ډیوا دغه خصوصي خپرونې د ډیوا په ټول پلیټفارمز باندې نیغ په نیغه خپرېږي د ډیوا په ویب سایټ باندې www.voa.com د ډیوا په فیسبوک باندې VOA ډیوا او د دې نه علاوه د ډیوا په یوټیوب باندې هم نیغ په نیغه تاسو دغه خپرونې لیدی شئ په ریډیو باندې اوریدی شئ او په ټویټر باندې د مهمو خبرو نه بعد تاسو مونږه خبرو د ټویټس په ذریعه باندې په لږ ساعت کې بعد امریکا صدر ډانلډ ټرمپ هم راځي دغه چیمبر ته انتظار روان دی او نیغ په نیغه چې کله صدر ټرمپ خپله وینا شروع کړي تاسو ته به د هغې ترجمه هم کوو او د وینا نه پس به بیا د څېړنکارانو سره هم د دې وینا په حوالې سره خبرې کوو او ګران اورېدونکو تاسو به چې تاسو په ټویټر باندې خپل کمنټس یا رد عمل ورکولی شئ زمونږ په ټویټر باندې په فیسبوک باندې او په ډیوی ریډیو چې کوم ویبپاڼه په دې ټولو باندې زموږ دا ټول پروګرامونه نیغ په نیغه باندې لایف تاسو اورئ څو شېبو کې به د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ نیغ په نیغه باندې وینا کوي دا به تاسو مونږ نیغ په نیغه باندې هایو تقریبا ټول خلک را رسېدلي دي او د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ د راتګ انتظار کوي نوموړی به څو شېبو کې د کانګرس ودانۍ ته را رسېږي Mr. Speaker, the President of the United States. ګران اورېدونکو د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ د کانګرس ودانۍ ته را رسېدلی دی سټیټ اف د یونین وینا لپاره چې خلک باندې خپله وینا کوي د نوموړي په واکمنۍ کې د یو کال نه لږه موده زیاته شوې ده عملا
د نوموړي دا دویمه وینا ده چې کومه اولنۍ وینا یې کړې وه هغې د فرورۍ په میاشت کې کړې وه د نوموړي د صدارت صرف یو څو هفتې شوې وې دا په داسې حال اولنۍ وینا ګڼل کېږي چې نوموړی به د خپل یو کال کامیابۍ هغه قام ته په ډاګه کوي چې د نوموړي په واکمنۍ کې په دې یو کال کې امریکا څومره مخ په وړاندې تللې ده کمې ژمنې چې نوموړي په خپلو انتخابي کمپینونو کې د خلکو سره کړې وي چې ټیکسونه به کموي امریکې ته به زیات کاروبارونه راوړي او هغه امریکایي کمپنۍ چې په بهر ملکونو کې دي هغوی به څنګه پیسې امریکې ته دننه راوړي د نوموړي به زیاته توجه د امریکې په دننه اقتصاد باندې وي او د ملک را یوځای کولو باندې به وي د دې ترڅنګ په ترهګرۍ باندې به هم خبرې اترې کوي په بهرني چلنجونو باندې به هم خبرې اترې کوي زیات امکان دی په داعش باندې هم خبرې اترې وکړي او د دې ترڅنګ په نړیوال تجارتي تړونونو باندې به هم نوموړی ویناوې کوي د اکثر په خپلو ویناوو کې چې کوم نړیوال تړونونو د هغې خلاف خبرې اترې کړې وي او ویلي چې د ټولې نړۍ سره به د هر یو ملک سره به ځان لا تړونونه کوي او داسې تړونونه چې هغه په انصاف باندې اساس لري او دا چې کوم تړونونه هم شوي دي په کوم کې د امریکې ګټه نه وي هغه تړونونه به له منځه وړي خو داسې تړونونه به دوباره کوي چې د امریکې پکې ګټه وي او په انصاف باندې اساس وي د هغې ګران اوریدونکو او کتونکو تاسو د وایس اف امریکا دیوا دغه خصوصي خبرونه د واشنگټن ډي سي د سټوډیوز نه نېغه ګورئ او په ټلویزیون باندې د دیوا په ویب سایټ فیسبوک او یوټیوب باندې تاسو کتئ شئ چې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ به روسټرم ته راغلی دی او هغه به اوس په لږ ساعت کې خپله وینا شروع کړي ګران اوریدونکو د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ دا وخت روسټرم ته ورغلی دی چې سټیټ اف د یونین وینا به په څو لحظو کې شروع کوي د نوموړي شاته سپیکر پال راین او مرستیال صدر مایک پینس هم ولاړ دي دغه وینا تاسو موږ نه په هغه باندې وړاندې کوو او د دې وروسته به هم د نوموړي په وینا باندې رد عمل او وړاندې کوو د سیلانیکارانو لخوا چې د خپلو ویناو کې څه ویلي دي او په څه باندې خبرې نه دي کړي څومره ګټې هغه نوموړی په خپله وینا کې وایي دا ټول حال به موږ تاسو ته پوره په تفصیل سره وایو موږ سره اوسئ ټول خلک صدر ټرمپ ته په دې وخت کې لاسونه پړکوي هرکلی ورته وایي خوشحاله دي ورته او دا پیغام ورته ورکوي چې هغوی صدر سره دي Members of Congress, I have the high privilege and the distinct honor of presenting to you the President of the United States. کالدان او د امریکا نایب صدر مایک پینس د ډانلډ ټرمپ نږدې ولاړ دي د هغې شاته ولاړ دي او کالدان دا وخت کې د صدر ټرمپ اعلان وکړي چې هغوی ته هرکلی ووایي Mr. Speaker, Mr. Vice President, members of Congress, First Lady of the United States, and my fellow Americans. Less than 1 year has passed since I first stood at this podium in this majestic chamber to speak on behalf of the American people and to address their concerns, their hopes, and their dreams. That night, our new administration had already taken very swift action. A new tide of optimism was already sweeping across our land. Each day since, we have gone forward with a clear vision and a righteous mission to make America great again for all Americans.
هر ورځ امریکا مخ وړاندې روانه ده او د یو نیک میشن سره دوی مخ وړاندې دي او په خلکو کې یو امید او یو تمه چې کومه پیدا شوې وه د هغې سره دوی مخکې روان دي. Over the last year, we have made incredible progress and achieved extraordinary success. په تیر یو کال We کې have موږ faced ډېر څه challenges we ترلاسه کړي دي، expected غټې and others کامیابۍ we could ترلاسه never کړي دي have imagined. کوم چې موږ We have تصور هم shared in نشو the heights کولی. of victory and the pains of hardship. We have endured floods and fires and storms. صدر ټرمپ وايي په تیر یو کال کې موږ ډېر چیلنجونو سره هم مخ شوي وو او ډېر هغه حالات هم موږ لیدلي دي چې چېرته موږ تصور هم نه و کړی. Each test has forged new American heroes to remind us who we are and show us خو د دغه what we حالاتو can نه be. تېرېدو او هر یو We saw the بده پیښه چې په موږ باندې تېره شوه، هر یو حالت چې په موږ باندې تېر شو، نو د دې نه هغه خلک را پیدا شو، هغه خلک را پورته شو چې موږ ته یو ځل بیا را یاد کړه چې موږ څوک یو او موږ څه کول غواړو. We saw strangers shielding strangers from a hail of gunfire on the Las Vegas Strip. We heard tales of Americans like Coast Guard Petty Officer Ashley Leopard, who is here tonight in the gallery with Melania. نوموړی د په نواډا کې لاس ویګس کې چې کومه د ترهګرۍ پېښه رامنځته شوې وه هغې ذکر کوي او بیا د یوې بلې پوځي مېرمن او ښځې ذکر کوي چې دا وخت یې په کانګرس کې موجود ده. نوموړی وایي چې دوی د سختو حالاتو نه هر وخت راوتلي دي او د هغې مقابله کړې. Ashley was aboard one of the first helicopters on the scene in Houston during the Hurricane Harvey. Through 18 hours of wind and rain, Ashley braved live power lines and deep water to help save more than 40 lives. بالکل اشلی چې کومه په دې وخت کې موجود ده، صدر ټرمپ وایي چې دا هغه مېرمن ده چې د هاروي طوفان په موقع باندې تقریبا د 40 خلکو ژوندونه بچ کړي وو. او اشلی په دې وخت کې د لاولنۍ مېرمن ملانیا ټرمپ سره په چمبر کې ناسته ده. We heard about Americans like firefighter David Dahlberg. He's here with us also. David faced down walls of flame to rescue almost 60 children trapped at a California summer camp threatened by those devastating wildfires. To everyone still recovering in Texas. نوموړی دا وخت په امریکا کې د هغه طوفانونو یا د اورونو ذکر کوي چې امریکایانو پکې کومې قربانۍ ورکړي دي او د وخت کې د یو دوه تنانو مثالونه ورکوي چې یو د سمندري طوفان مثال و چې یوې ښځې څومره ژوندونونه بچ کړي او بل د یو بل تن مثال ورکوي چې هغه څنګه د کالیفورنیا په اور کې د 15 ماشومانو ژوند بچ کړو. نو دا د کور دننه د خلکو د بهادرۍ کیسې کوي. او دا دواړه کسان په دې وخت کې یعنی اشلی او ډیوډ ډالبرټ دوی هلته کې په کانګرس ودانۍ کې په دې وینا کې موجود دي. Thank you to David and the brave people of California. Thank you very much, David. Great job. صدر دغه ټولو خلکو ته مننه کوي دا غوې د کارکردګۍ لپاره. This chamber very personally. With us tonight is one of the toughest people ever to serve in this house. A guy who took a bullet, almost died, and was back to work 3.5 months later. The legend from Louisiana, Congressman Steve Scalise. نوموړی د یو بل کانګرسمین خبره کوي، د کانګرس د غړي چې په ګولۍ ویشتلی شوی و او 3.5 میاشتې پس یو ځل بیا د صحت جوړېدو وروسته واپس کانګرس ته راغلی دی. نوموړی هم په خپله مننه کوي د صدر ډانلډ ټرمپ د یو تن په څو ډزه ویشتلی و د لوبې په میدان کې. او دا د لویزیانا نه د کانګرس کړی دی سټیو. I think they like you, Steve. We're incredibly grateful for the heroic efforts of the Capitol Police officers, the Alexandria Police, and the doctors, nurses, and paramedics who saved his life and the lives of many others, some in this room. In the aftermath, yes.
ټرمپ په دې وخت کې د کاپیټال پولیس او د صحت د څانګې سره کارکوونکو د هغه ټولو خلکو مننه کوي چې د هغوی په مرسته باندې دلته کې په هاوس کې ناسته وایي چې د ډېرو خلکو ژوندونه بچ شوي دي. In the aftermath of that terrible shooting, we came together, not as Republicans or Democrats, but as representatives of the people. But it is not enough to come together only in times of tragedy. Tonight, I call upon all of us to set aside our differences, to seek out common ground, and to summon the unity we need to deliver for the people. This is really the key. These are the people we were elected to serve. د خلکو د نمایندګانو په حیثیت باندې خپل اختلافات هیر کړو او خپل منځه اختلافات لرې کړو او رایوځای شو د خلکو د ښېګړې لپاره په یو ځای کار وکړو. نوړې دا وخت کې د ډیموکرات ګوند د مشرانو طرف ته اشاره کوي چې خپل منځه اختلافات لرې کړو او یو ځای شي د ملک د مسلو حل کولو لپاره. That no people on earth are so fearless or daring or determined as Americans. If there is a mountain, we climb it. If there's a frontier, we cross it. If there's a challenge, we tame it. If there's an opportunity, we seize it. So let's begin tonight by recognizing that the state of our union is strong because our people are strong. وایي چې که سرحد وي هغه وي د هغې نه اخوا تللی شي که کوم چیلنج وي هغې مقابله کولی شي او ټولو ته وایي چې راځئ چې هم یو ځای د ټولو Together we are building a safe, strong and proud America. Since the election, we have created 2.4 million new jobs. د انتخاباتو وروستو د یو چې 2.4 میلیونه روزګارونه یې پیدا کړي دي په امریکا کې. Including 200,000 new jobs in manufacturing alone. چې پکې د مینوفیکچرینګ چې کومه شعبه ده یا میدان دی په هغې کې صرف 2 لکه روزګارونه. Wage stagnation, we are finally seeing rising wages. او صدر ټرمپ ته هم وایي چې هم د دغه کامیابۍ د لاسه په د خلکو په آمدن کې هم اضافه شوې ده. Unemployment claims have hit a 45-year low. بیروزګاري د سلو په 15 کاله کې تر ټولو کم شرط راغلی. Something I'm very proud of. African American unemployment stands at the lowest rate ever recorded. او صدر وایي چې زه په دې باندې ویاړ کوم یا فخر کوم چې افریقایي امریکایانو کې چې بیروزګاري اوسه پورې څومره زیاته وه نو د هغې د یو کال په موده کې دا تر ټولو زیاته کمه شوې ده. And Hispanic American unemployment has also reached the lowest levels in history. او په هسپانوي امریکایانو کې هم بیروزګاري تر ټولو کم حد ته راغلې. هسپانوي امریکایان هغه دي چې د لاتیني امریکې نه Small business confidence is at an all-time high. او د وړو کاروباریانو اعتماد تر ټولو زیات حد ته gaining $8 trillion and more in value in just this short period of time. او د امریکا د ونډو بازار یا سټاک مارکیټ هم ورځ پر ورځ بره روان دی. The great news for Americans, 401k, retirement pension and college savings accounts have gone through the roof. And just as I promised the American people from this podium 11 months ago, we enacted the biggest tax cuts and reforms in American history. صدر ټرمپ څنګه خبرې ته اشاره کوي چې د کم کېدا او د کم په باره کې خبرې کېدې چې صدر ټرمپ به د ټیکس کټ یا د ټیکس په مد کې چې کم مراعات حکومت لخوا وړاندې کړی شوي دي خلکو ته ورکړل شوي دي نو د هغې ذکر کوي هغې ته اشاره کوي چې د خلکو پنشن کې هم ډېر زیات اضافه شوې ده او کالجونو چې کم فیسونه وو هغې بوج هم په سټوډنټانو باندې یا په طالب علمانو باندې کم شوی دی.
Our massive tax cuts provide tremendous relief for the middle class and small business. چې کوم ټکسونه کم کړي دي هغې منځنۍ For hardworking Americans, we nearly doubled روزګارونو ته the standard ډېر deduction زیات for ګټه رسولې everyone. ده. Now the first $24,000 earned by a married couple is completely tax-free. صدر ټرمپ وایي اوس چې په یوه کورنۍ کې $40,000 تنخواهي نو هغه بالکل په هغې باندې ټیکس نه لګي، د هغې نه زیاتې تنخوا باندې به ټیکس لګي. او د دې سره سره خلکو ته د ماشومانو په مد کې هم مراعات ورکړل شوي دي. by $2,000, slashing their tax bill in half. دا خو چې زموږ د ملک د خلکو لپاره به دومره نه وي چې په یو خاندان کې 4 کسان وي، یعنې 2 بچي وي، ښځه او خاوند وي، او هغې 15,000 روپۍ جوړوي، نو دوی ته به په ټیکس کې $2,000 مراعات ورکړی کېږي یا رعایت ورکړی کېږي. And millions of Americans will have more take-home pay starting next month, a lot more. راتلونکې میاشت کې به خلکو ته د دغه ټکسونو ګټه رسېږي او دوی به پخپله وویني په راتلونکي میاشت. چې د جنوري میاشت هر کال په امریکا کې د ټکسونو فایل کولو میاشت شي، نو ځکه دغه خبرې ځکه وکړله. We eliminated an especially cruel tax that fell mostly on Americans, making less than $50,000 a year, forcing them to pay tremendous penalties simply because they couldn't afford government-ordered health plans. We repealed the core of the disastrous Obamacare. The individual mandate is now gone. نوموړی هغه خبره هم کوي چې د امریکې پخواني صدر ډانلډ ټرمپ د خلکو دپاره پخواني صدر براک اوباما دپاره دا لازمه کړې وه چې هغوی به خامخا د صحت انشورنس اخلي او هغې ته یو د ظلم قانون ویل، دغه چې کوم دفعه وه هغه یې لرې کړله چې دا د هر چا خپله خوښه ده چې صحت قانون اخلي او بیمه اخلي او بیمه اخلي او که نه اخلي. 35% all the way down to 21%, so American companies can compete and win against anyone else anywhere in the world. امریکا کمپنیانو دپاره هم صدر ټرمپ وایي چې دوی ډېر مراعات ورکړي دي د ټیکس په مد کې او اوس هغوی زیاته وده کولی شي. By more than $4,000. A lot of money. د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ دا وخت یې نېغه باندې د کانګرس دواړه ایوانونو ته بنا کوي. And can now deduct 20% of their business income. Here tonight are Steve Staub and Sandy Keplinger of Staub Manufacturing, a small, beautiful business in Ohio. They've just finished the best year in their 20-year history. نوموړی دا وخت د امریکې د ټیکس اصلاحاتو له کبله رسېدلو اسانتیاوو او کاروبارونو ته چې څومره ګټه خصوصا وړوکي کاروبارونو ته په هغې باندې خبرې اترې کوي چې څومره یې وړو کاروبارونو او روزګارونو ته ګټه رسولې ده. او دلته کې 2 کسان هم هغوی صدر په نښه کړه چې دوی یو وړوکی کاروبار شروع کړی خو په تېرو 20 کلونو کې دوی ته دومره ګټه نه ورسېدلې چې په دې تېر یو کال کې ورته ورسېده. And expanding into the building next door. Good feeling. او هم د دغې ګټې په وجه باندې دوی په دې تېر یو کال کې خپل کاروبار ډېر زیات پراخ کړو. Corey Adams is also with us tonight. Corey is an all-American worker. He supported himself through high school, lost his job during the 2008 recession, and was later hired by Staub, where he trained to become a welder. Like many hardworking Americans, Corey plans to invest his tax cut raise into his new home and his 2 daughters' education. Corey, please stand. نوموړی دا وخت د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ چې څومره اصلاحات کړي دي د هغې له کبله امریکایانو ته وړو
کاروباریانو ته او هغه خلک میډل کلاس چې ورته ویل کېږي منځنۍ طبقه چې هغوی ته څومره د ټیکس په مد کې اسانتیاوې او سهولتونه ملاو شوي دي د هغې ذکر کوي چې څومره یې خلکو ته ګټه رسولې. The man that owns that company that's doing so well. So congratulations, Corey. Since we passed tax cuts, roughly 3 million workers have already gotten tax cut bonuses. Many of them thousands and thousands of dollars per worker. خلکو ته دغه سهولت ورکړی دی نو د هغې نه پسه تقریبا 3 میلیونه خلکو د دغه مراعاتو نه ګټه پورته کړې ده او هغوی ته ټیکس کټس بونسونه ملاو شوي دي. 20,000 workers. And just a little while ago, ExxonMobil announced a $50 billion investment in the United States. Just a little while. نوموړی وایي چې د امریکې د تیلو غټې کمپنۍ اکسان لږه شېبه وړاندې د 50 اربه ډالرو سرمایه‌کارۍ اعلان کړی دی. American moment. There has never been a better time to start living the American dream. د امریکې په تاریخ کې کله هم دومره ښه وخت نه و راغلی چې خلک د امریکې خپل د خوب تعبیر رښتیا کړي. If you work hard, if you believe in yourself, if you believe in America, then you can dream anything. You can be anything. که تاسو سخت کار کوئ خو خوبونه یې نه تاسو هغه هر څه ترلاسه کولی شئ. صدر ټرمپ وایي د دې پر ضد چې تاسو څوک یې تاسو د کوم ځای نه راغلي که تاسو په امریکا کې اوسېږئ او په دې وخت کې دغه سټیټ آف د یونین وینا ګورئ نو همدا ستاسو وخت دی. که تاسو سخت مهنت کوئ په خپل ځان یقین لرئ او که تاسو په امریکا باندې یقین لرئ او څه خوب وینئ نو تاسو هر څه کولی شئ په شریکه باندې هغه هر څه ترلاسه کولی شئ. Together as one team, one people and one American family can do anything. We all share the same home, the same heart, the same destiny. صدر ټرمپ وایي په نننۍ شپه باندې زه د امریکا د راتلونکي په حوالې سره او په دې حوالې سره خبرې کول غواړم چې موږ به څنګه قوم جوړیږو په راتلونکي کې که موږ ټول په یو ځای شو یو خلک شو یو امریکنۍ کورنۍ شو نو موږ هر څه کولی شو. Together we are rediscovering the American way. یو ځای دوی د امریکې د ژوند لار یو ځل بیا معلومولی شي. For the center of American life. The motto is in God we trust. صدر ټرمپ وایي په امریکا کې ماته پته ده موږ ته پته ده چې عقیده او خاندان دا امریکا ده نه که حکومت او بیوروکراسي د امریکا منځ یا زړه خاندانونه دي عقیده ده او زمونږه دا وینا ده زمونږه په دې باندې ناره ده په دې یقین دی چې موږ په خدای ایمان لرو. And our amazing veterans as heroes who deserve our total and unwavering support. نوموړی د خپل پولیسو پوځ او په پوځ او پولیس کې پاتې شوو خلکو ستاینه کوي چې هغوی لپاره زمونږه نه ختمېدونکي مرستې به هر وخت وي او دوی د دې حقدار دي. Here tonight is Preston Sharp, a 12-year-old boy from Redding, California, who noticed that veterans' graves were not marked with flags on Veterans Day. صدر ټرمپ اوس هلته کې ناست د 12 کالو یو وړوکی ماشوم پریسټن شارپ ته اشاره کوي چې هغه لا اولنۍ میرمن ملانیا ټرمپ سره ناست دی د ریډینګ کالیفورنیا نه سره تعلق لري او وایي چې دغه ماشوم په لاول ځل باندې دغه ولیدل چې امریکایي پخوانی فوجیان چې په جنگونو کې جنگېدلي دي د هغوی په قبرونو باندې هیڅ قسمه جنډه نشته دی نو هغې فیصله وکړه چې دا هر څه به بدل کړي او هم د هغې د تحریک په وجه باندې اوس پخواني اتلانو یا د هیروګانو په قبرونو باندې 40,000 جنډې لګول شوي دي.
Young patriots like Preston teach all of us about our civic duty as Americans. And I met Preston a little while ago. دغه ماشوم پرستن چې د هغه حب الوطني د ملک سره کومه مینه ده هغه موږ ته خپلې د ټولنې ذمہوارۍ ښکاره کوي د Preston's امریکایي په reverence حیث for those who have served our nation reminds us of why we salute our flag, why we put our hands on our hearts for the Pledge of Allegiance, and why we proudly stand for the national anthem. دغه بیا رایاد شو چې مونږه د یو قام په توګه باندې ولې خپل جنډې ته سلام کوو ولې په چې کله د امریکا سره د یووالي یا د امریکا د خدمت هدف پورته کولو په خپل زړه باندې لاس تو او ولې مونږه په فخر یا په ویاړ باندې خپل قامي ترانه وایو. Americans love their country and they deserve a government that shows them the same love and loyalty in return. For the last year, we have sought to restore the bonds of trust between our citizens and their government. Working with the Senate, we are appointing judges who will interpret the او Constitution دوی as ته د written, دې مینې په بدل کې هم د داسې حکومت حقدار دي چې په بدل کې ورته هم دغه شانتي مینه ورکړي هم دغه شانتي هغوی سره هغوی خدمت وکړي. او په تیر یو کال کې موږ هم دغه کوشش کړی دی چې د خلکو او د حکومت ترمنځ چې کومه ناباوري پیدا شوې ده دغه ختمه کړی شي. We are totally defending our Second Amendment and have taken historic actions to protect religious liberty. نوموړی وایي چې دوی د خپل دویم آئیني ترمیم پوره حفاظت او دفاع کوي او د خپلو مذهبي آزادو تحفظ لپاره یې تاریخي ګامونه پورته کړي دي. And we are serving our brave veterans, including giving our veterans choice in their healthcare decisions. ګرانو اورېدونکو دا وخت صدر ډانلډ ټرمپ چې قام ته کومه وینا کوي په دې کې زیاتره د امریکې دننه د کامیابو او د ملک د ولس د بهادرو خبرې دي تر اوسه پورې څومره مخې ته راغلي دي. په دې وینا کې تر اوسه د هغه زیاته توجه د ملک دننه د هغه په کامیابو باندې دي. Last year, Congress also passed and I signed the landmark VA Accountability Act. نوموړی دا وخت د هغه کانگرس د قانون خبره کوي چې کانگرس منظور کړو او بیا د لاسلیک کړو چې په پوز کې جنګېدلو خلکو د حقونو لپاره دی. VA employees who failed to give our veterans the care they deserve, and we are hiring talented people who love our vets as much as we do. خاص کر د هغه خلکو خبره کوي چې دلته ورته ویټرن وایي چې په پوز کې پاتې شوي دي د امریکې په ځواکونو کې او هغوی بیا د هغوی د خصمانۍ لپاره کوم ګامونه پورته کړل کېږي په هغې باندې خبرې اترې کوي چې هغوی د ډېرو څه حقدار دي او د هغوی د صحت خیال ډېر ضروري دي. Are properly taken care of, which has been my promise to them from the very beginning. بیا دا رایاد کو چې دا د وایس اف امریکا ډیوا خصوصي خبرونه ده د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ د کانگرس شریکې غونډې ته خپل وینا کوي. سټیټ اف د یونین په وینا کې اوس پورې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ په امریکا کې کوم داخلي معاملات دي په دې حواله سره خبرې کړې دي او حکومت چې په تیر یو کال کې د امریکا خلکو ته کوم اسانتیاوې سہولتونه او د هغوی د خبرو لپاره کومې پالیسیانې So tonight I call on Congress to empower every cabinet secretary with the authority to reward good workers and to remove federal employees who undermine the public trust or fail the American people. د ډیوا په یوټیوب باندې نیغ په نیغه لیدای شي، په ټلویزیون باندې لیدای شي، په ریډیو باندې اوریدای شي او په ټویټر باندې تاسو د صدر ټرمپ د مهمو خبرونو په حواله سره خبرونه ترلاسه کولی شي. In our drive to make Washington accountable, we have eliminated more regulations in our first year than any
administration in the history of our country. نوموړی وایي چې د امریکې په تاریخ کې تر هرې انتظامي نه زیاتې په کاروبارونو او بانکي نظام باندې لګېدلې قاعدې او ضابطې لرې کړي دي. نوموړی هغه اړخ ته اشاره کوي کال 2008 راهیسې د امریکې په بانکي نظام باندې ډېر پابندۍ لګېدلې وې، ډېرې قاعدې او ضابطې وې، خو ډېر څیزونه اوس لرې کړل شوي. نوموړي به د توانایي خبره هم کوله. دا وخت یو ځل بیا دی د امریکې د توانایي په اړه باندې خبرې اترې کوي. We are now very proudly an exporter of energy to the world. صدر ټرمپ وايي امریکا د توانایي پر ضد چې ګمجنګ شروع شوی و هغه ختم کړی دی، د صفا کویلې پر ضد چې ګمجنګ و هغه ختم کړی دی او اوس امریکا دنیا ته انرژي ورکوي. So that we can get Motor City revving its engines again, and that's what's happening. نوموړی دا وخت د ډیټرایټ خبره کوي. ډیټرایټ د امریکې هغه ښار دی چې د موټرو تر ټولو زیاتې کارخانې دي پکې. هغه حکومتي منډیټ خبره کوي چې هلته کې د موټرو په کارخانو کې کارکوونکو ته د هغې له وجې ډېر نقصان رسېدلی او یو ځل بیا وایي چې د دوی د کوششونو له کبله به دغه ښار یو ځل بیا راژوندی کېږي. Chrysler is moving a major plant from Mexico to Michigan. Toyota and Mazda are opening up a plant in Alabama, a big one. And we haven't seen this in a long time. It's all coming back. او دغه حالات په لسیزو کې نه ولیدلی شوی. صدر ټرمپ دلته کې مثال ورکو د کرایسلر کمپني چې هغه خپل پلانټ وایي چې د میکسیکو نه اوس میشیګن ته راوړي. ټویوټا او مازدا هم په الاباما کې خپل د موټرې جوړونکي کارخانې لګونکي دي او دغه شانتې نورې کارخانې به هم په ټول ملک کې لګېدل شروع شي. Totally unaccustomed to hearing. For many years companies and jobs were only leaving. صدر ټرمپ وايي امریکایانو د کلونو نه داسې خبرونه نو اورېدلې او داسې عادت نه وو، خو اوس کمپنیانې بیا را روانې دي امریکا ته، نوکریانې به راځي چې یو ځل امریکا نه وتلې نورو ملکونو ته تللې، اوس به دا هر څه بیا را واپس شي. Exciting progress is happening every single day to speed access to breakthrough cures and affordable generic drugs. Last year, the FDA approved more new and generic drugs and medical devices than ever before in our country's history. اوس اکرام صدر ټرمپ د دوايانو په باره کې خبره کوي، خصوصا هغه دوايانې، یو هغه دوايانې چې غټي کمپنیانې جوړي او بل هغه دوايانې چې خلکو په ریسرچ کړي کوم چې په ریسرچ کړي نو هغه برانډډ دوايي وي، خو هغه نه پس بیا جنریک دوايانې نور هم جوړي. هغه فارموله باندې نوري کمپنیانې دوايانې جوړي او هغه بیا ارزان بیه هم. نو صدر ټرمپ وايي چې تیر کال FDA چې کوم په امریکا کې د دوايانو په دوايانو د څارنې اداره ده هغوی منځوري ورکړې ده ډیرو دغه شانتي جنریک دوايانو جوړولو دپاره او دغه شانتي طبي آلات جوړولو دپاره. I want to give them a chance right here at home. It's time for Congress to give these wonderful, incredible Americans the right to try. نوموړی وایي چې اوس به خلک په ملکونو باندې نه ګرځي چې د خپلو بیمارو علاج وکړي، بلکې په ملک باندې دننه به هغوی ته دغه هر څه موجود وي او خاص کر هغه دوايانې چې په تجرباتي توګه باندې ورکول کېږي په امریکا کې، چونکې د دې لپاره قوانین ډېر زیات سخت. نوموړی وایي چې د دې اجازه یې ورکړې ده چې دغه تجرباتي دوايانې او تجرباتي چې کوم علاج وي هغه په خپل ملک کې دننه وکړي. is to reduce the price of prescription drugs. نوموړی وایي چې کومې دوايانې ډاکټران لیکي دا د ژمنه ده چې د هغې قیمتونه به راکموي. په امریکا کې د دوايانو قیمتونه هم ډېر زیات جګ دي، ډېر اوچت دي. بیا وایي چې دا به خلکو ته راکموي.
In many other countries, these drugs cost far less than what we pay in the United States, and it's very, very unfair. That is why I've directed my administration to make fixing the injustice of high drug prices صدر ټرمپ وايي د one of my امریکا top په مقابله کې په نورو priorities for ملکونو the کې year. هم دغه دوايانو قیمتونه ډیر کم یو په امریکا کې ډیر ګراني ځکه خپل انتظامیه ته دغه امر کړی دی چې زر تر زره دی دغه بې انصافي ختمولو د لپاره کوششونه وکړي او دا زمونږ ترجیح ده دغه دوايانو قیمتونه به ډیر زر راکم شي نوموړی وایي ګورئ دا قیمتونه به ډیر زیات راکم شي On decades of unfair trade deals that sacrificed our prosperity and shipped away our companies, our jobs, and ډانلډ ټرمپ our اوس د نړیوال تړونونو په حق باندې خبره کوي چې امریکا سره چې کوم تړونونه شوي هغه د بې انصافۍ په بنیاد باندې وو د دوی ترقی قرباني ورکړل شوې ده ډېرې کمپنۍ بهر ملکونو ته بوتل شوې وي د قوم مال او جایداد او روزګارونه بار ته بوتل شوي وو خو د هغې وخت اوس ختم شوی دی او دوی اوس تمه لري چې د دوی چې څومره کوم تړونونه دي هغه به په انصاف باندې وي دا هغه غږ چې نوموړي په خپل انتخابي کمپاین کې ډېر زیات کولو او د بهر نړۍ نه په دې باندې ځینې نیوکې هم کېدلې نوموړی وایي چې دی به د نړۍ سره نوي نوي تړونونه کوي چې هغه به ډېر ښه وي او هغه به په انصاف باندې اساس لري through strong enforcement of our trade rules. صدر ټرمپ وايي د امریکایي کارکوونکو تحفظ As وکړي we rebuild our industries, it is also time to rebuild our crumbling infrastructure. په داسې حال چې دوی خپل سړکونه بیا جوړوي اوس وخت راغلی دی چې خپل ماتېدونکی انفراسټرکچر یا د ملک بنیادي اډانه هم په دوباره جوړه کړي دلته مراد د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ په امریکا کې د ودانو کودونو او د کارخانو د ودانو په اړه امریکا د تعمیراتو قام دی دوی په یو کال کې د نن امپایر سټیټ بلډینګ جوړ کړی و خو دا ډیره د شرم خبره ده چې په 10 کاله کې دوی د یو سمپل یا ساده سړک منظورولو اجازه هم نه دی ورکړی I am asking both parties to come together to give us safe, fast, reliable and modern infrastructure that our economy needs and our people deserve. صدر ټرمپ یو وارې بیا د ریپبلیکن سره په ډیموکراتس غړو او سنټرانو باندې هم غږ وکړو چې راځي را یوځای شو او مونږه خپلو خلکو ته یو ډیر محفوظه تیز رفتاره باوري او په جدید انفراستراکچر باندې جوړ اقتصاد ورکو چې د کم خلک حقدار دي for the new infrastructure investment that our country so desperately needs. نوموړی وایي چې د په کانګرس باندې غږ کوي چې یو بل مخې ته راوړي د کوم لاندې چې د ملک د انفراسټرکچر سرمایه‌کارۍ لپاره $1.5 ټریلیون یا کړب ډالره راوړلی شي Any bill must also streamline the permitting and approval process, getting it down to no more than 2 years and perhaps even 1. Together, we can reclaim our great building heritage. صدر ټرمپ وايي چې هر یو بل چې راځي نو په هغه کې ضروری ده چې دا همي چې د منځوري طریقې کار ډیر زیات اساني او کم نه کم 2 کاله بلکې یو کال وخت منځوري د لپاره ورکړی کېږي په شریکه باندې مونږه راځي چې خپل د ودانو یا د بلډینګونو چې کوم دا زموږ ورثه ده تاریخ ته دا بیان جوړه کړي بیان ودانه کړي موږ نوي سړکونه جوړو کورونه به جوړو لوی سړکونه به جوړو د ریلګاړو پټیانې به خورو او We want every American to know the dignity of a hard day's work. We want every child to be safe in their home at night.
And we want every citizen to be proud of this land that we all love so much. We can lift our citizens from welfare to work, from dependence to independence, and from poverty to prosperity. نوموړی دا وخت وایي چې دوی غواړي چې هر یو ماشوم په خپل کور کې هغه محفوظ وي او هر یو تن د دې خاورې سره مینه لري او په دې فخر کوي او غواړي چې هر یو تن هغه کار کوي او د هغه په هیڅ چا باندې انحصار نه وي او آزاد وي. Let's invest in workforce development and let's invest in job training, which we need so badly. نوموړی د نوو روزګارونو خبره کوي چې د ټیکس کمولو د وجې نه څنګه روزګارونه پیدا کېږي او راځي چې د ملک د ترقۍ او د روزګارونو تربیت لپاره یو ځای سرمایه‌کاري وکړو. Let's open great vocational schools so our future workers can learn a craft and realize their full potential. صدر ټرمپ وایي چې راځئ موږ د مستقل معمارانو دپاره یا راتلونکي د قوم د جوړونکو دپاره داسې تربیتي سکولونه جوړ کړو چې په هغې کې هغوی د خپل صلاحیتونو په بنیاد باندې هنرونه زده کولی شي او راځئ چې هغه خاندانونو دپاره چې کوم کارونه کوي د هغوی دپاره یو داسې د چوټۍ نظام جوړ کړو چې په کوم کې هغوی ته د چوټۍ په وخت کې هم تنخواه ورکړی کېدی شي. To help former inmates who have served their time get a second chance at life. Struggling communities, د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ اوس په امریکا کې چې کوم قیدیان دي پخواني قیدیان خصوصا د هغوی ذکر وکړو چې وایي د هغوی دپاره هم داسې د اصلاحاتو ضرورت دی په جیل کې هم داسې د اصلاحاتو ضرورت دی د هغې دپاره کار کول غواړي چې کم خلک په جیلونو کې پاتې شي نو هغوی هم بیا نه د ټولنې یوه برخه جوړه کړی شي. Most tragically, نوموړی وایي چې په امریکا کې د مشکلاتو سره مخ چې کومې ټولنې دي او خاص کر د بهر ملکونو امریکا ته راغلي ټولنې هغوی سره به د امیګریشن یا د مهاجرت په تګلارو کې مرستې کولی شي او هغه چې د ټولو امریکایانو او امریکایي کورنیو په مفادو یا ګټه کې وي. نوموړی وایي چې د لسیزو راهیسې کلاو یا پراخه سرحدونو له وجې مخدره مواد او دغه شان نور هغه خلک چې خلکو ته نقصانونه رسوي هغوی امریکې دننه راغلي دي او نقصانونه رسوي. These two precious girls were brutally murdered while walking together in their hometown. 6 members of the savage MS-13 gang have been charged with killing and Nisa's murders. لوناوي کایلا کیوس او نیسا میکنز له دوه ملګری وي خو په سپتمبر 2014 کې په یو شپه چې د نیسا 14 سالګرا و د دوه کور ته واپس رانلي ولی چې چا هم په خپل علاقې کې په خپل ښار کې دغه دوه جنکۍ ووجلې. نوموړی بیا د یو ګینګ خبره کوي چې د MS-13 په نوم باندې مشهور دی چې هغوی دغه دواړه جنکۍ په هغې باندې تور دی چې کیلا او نیسا یې ووژلي او همدغه شان یو شمېر د ګینګ غړي د امریکې په قانونونو کې چې کمې کمزورۍ دي د هغې نه دوی ګټه پورته کوي. صدر ټرمپ وایي چې هم د دغه امریکا قانون کې نیمګړتیاوو د لاسه اکثر لا داسې خلک امریکا ته راننوځي او نوموړي دا خبره کړې ده چې دا په ماشوموالي کې خو دوی راشي چې غیر قانوني وي خو بیا دغه شان په غلط کارونو کې هغوی څه کوي.
ګرانو اوریدونکو کتونکو دا د وایس اف امریکا ډیوا خصوصي خپرونې دي چې تاسو یې نیغ په نیغه د ډیوا په ټلویزیون د ډیوا په ویب سایټ د ډیوا په فیسبوک او د ډیوا په یوټیوب باندې لیدای شئ. د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ سټیټ اف د یونین وینا کوي د کانگرس شریکه غونډې ته. Well, we cannot imagine the depths of that kind of sorrow. We can make sure that other families never have to endure this kind of pain. Tonight I am calling on Congress to finally close the deadly loopholes that have allowed MS-13 and other criminal gangs to break into our country. We have proposed new legislation that will fix our immigration laws and support our ICE and Border Patrol agents. نوموړی وایي چې د ویډیو نوي قانون تجویز ورکړی دی چې د دې د مهاجرت په قوانینو کې چې کومې خامۍ دي او کمزورۍ دي هغه به له منځه یوسي او د سرحدونو حفاظت کوونکي چې څومره خلک دي د هغوی به مرسته کوي چې داسې قسمه پېښې بیا رامنځته نه شي. The United States is a compassionate nation. We are proud that we do more than any other country anywhere in the world to help the needy, the struggling, and the underprivileged صدر ټرمپ all وايي over the امریکا world. یو ډیر بادر But as قوم دی. President موږ of په the دې فخر United کوو چې States, my زموږ highest ملک loyalty, په ټوله my نړۍ کې greatest تر ټولو compassion, زیات د ضرورتمندو د هغه constant خلکو چې concern کم کوششونه is کوي او for د هغه خلکو چې America's بېوسه دي children, ټوله دنیا America's کې ټولو نه struggling زیاتې workers, مرستې کړي دي. and خو د امریکا د America's صدر په forgotten حیثیت باندې زما communities. تر ټولو زیاته I want our youth مینه to grow او up زما to ټولو نه achieve زیات great things. کوشش یا I خواهش want دا دی our poor او زما to دپاره have دا their ټولو نه chance زیاته to یره د rise. امریکا د ماشومانو So دپاره tonight دا I د am امریکا extending د an open hand کارکونکو to work یا with مزدورانو members of both دپاره دا او د parties, امریکا د هغه Democrats خلکو سره and دا Republicans, چې کم هېر to کړی شوي protect دي our citizens of every background, color, religion, او صدر and ټرمپ وایي creed. چې زه غواړم زمونږ نوی کول یا ځوانان هغه هر څه ترلاسه کړي چې کم د هغوی حق جوړیږي او زه غواړم چې بېوسه خلکو ته یا غریبانو ته هم په معاشره کې د راپورته کېدو موقع ورکړی شي. نوموړی وایي چې د ډیوټي یا فرض یو مقدس فرض د ټولو منتخب چارواکو په دې چمبر کې هغه دا دی چې د امریکایانو تحفظ وکړي، د هغوی د کورونو تحفظ وکړي، د هغوی د ټولنې تحفظ وکړي او د امریکې چې کوم خوب دی د هغوی دغه خوب تحفظ وکړي. په دلته کې اشاره د امریکا د مهاجرت هغه قانون ته ده چې د ډاکا په نوم باندې پیژندلی کیږي او دا د امریکا پخواني صدر براک اوباما په خپل وخت کې منظور کړی و او صدر ټرمپ وایي چې امریکایان هم خوبونه ویني. Homeland Security Investigation Special Agent Celestino Martinez. He goes by DJ and CJ. He said, call me either one. So we'll call you CJ. Served 15 years in the Air Force before becoming an ICE agent and spending the last 15 years fighting gang violence and getting dangerous criminals off of our streets. Tough job. At one point, MS-13 leaders ordered CJ's murder and they wanted it to happen quickly. But he did not cave to threats or to fear. Last May, he commanded an operation to track down gang members on Long Island. خصوصي ایجنټ سلستینو مارټینز چې د سی جی په نوم باندې هم پیژندل کیږي د هغه ذکر کوي. صدر ټرمپ وايي 15 کاله د امریکا په ایر فورس کې کار کړی و او دغه نه پس هغه د آیس ایجنټ جوړ شو او بیا بل 15 کاله د آیس ایجنټ جوړېدو نه پس د ګینګ وایلنس یا په ټولنو کې چې کم خلک تشدد کوي د هغوی مخنیوي لپاره د بدمعشانو ډله بالکل د بدمعشانو د مخنیوي لپاره او د خطرناکه مجرمانو په لارو کوڅو کې د هغوی د مخنیوي لپاره هغه خپل کوششونه کړي دي او په یو موقع باندې د MS-13 چې کومه د بدمعشانو ډله وه هغوی د سی جی د وژنې یا د مرګ اډر هم کړی و خو هغه بیا هم دې نه ونه یریدو.
And I asked CJ, او تیر کال صدر ټرمپ وایي چې په لانګ آیلینډ کې سی جی د بدمعشانو د یوې ډلې پر ضد د اپریشن کړی وو او په دې اپریشن کې د هغې خپل ټیم سره قریبا 400 پورې بدمعشان نیولي وو چې 220 پکې د MS-13 بدمعشان دي. Reinforcements, and we're going to send them to you quickly. It's what you need. نو اصل کې راځي هغه خبره راځي چې څنګه د ملک د امیګریشن یا د مهاجرت قوانین اصلاحات ضرورت لري. نو وایي چې په راتلونکو هفتو کې به د امریکای د نمائندګانو ایوان او سېنات د مهاجرت د اصلاحاتو په یو پاکیج یا قانون باندې رائے ورکړي. To immigration reform. Based on these discussions, we presented Congress with a detailed proposal that should be supported by both parties as a fair compromise, one where nobody gets everything they want, but where our country gets the critical reforms it needs and must have. نوموړی وایي چې په وروستیو میاشتو کې د انتظامیې د ډیموکرات او ریپبلیکن غړو دواړو سره په یو داسې مهاجرت اصلاحاتو قانون ته رسیدو باندې کار کړی دی او د دغه خبرو اترو په نتیجه کې دوی کانګرس ته یو تفصیلي تجویز وړاندې کړی دی چې دواړه ګوندونه به باید په هغې باندې که څه هم هر څه ترلاسه نه کړي چې دوی غواړي خو د ملک د اصلاحاتو لپاره به دا ډېر ضروري وي. Almost 3 times more people than the previous administration covered. نوموړی اوس د دغه فریم ورک یا د دغه تجویز یو خاص خبره کوي چې 1.8 میلیونه غیر قانوني چې کوم خلک دي هغوی لپاره به د مهاجرت لاره هواره کړلی شي، څوک چې د خپلو مور پلارانو سره په ماشوموالي کې امریکې ته په غیر قانوني توګه باندې راغلي دي او دا د نور هر یو تیر انتظامیې چې کوم کوششونه دي د هغې نه یو په درې زیات. Fully secures the border. د دوی د پلان لاندې به هغه خلک چې په تعلیم او د کار ضرورتونه هغه معیار پوره کوي او د هغوی اخلاقي معیار هم کوي، هغوی به د دې قابل وي چې د امریکې شهریت ورته ورکړل شي. او دویم د دوی لپاره چې کومه په دغه قانون کې ضرورت خبره ده هغه ده چې دوی به خپل سرحدونه محفوظ کوي. And it means hiring more heroes like CJ to keep our communities safe. صدر ټرمپ اصل کې وایي چې ما د کم پلان چې ما کانګرس ته وړاندې کړی دی د هغې 4 نکتې دي. یو پکې تاسو وایي چې 1.8 میلیونه غیر قانوني مهاجرینو ته به شهریت ورکوي او دویمه نکته دا ده چې د خپلو پولې حفاظت به کوي، خصوصا چې کومه جنوبي پوله ده صدر ټرمپ وایي په هغې باندې یو دیوال جوړول غواړي او د دې مطلب دا دی چې د سی جې په شانتې نور خلک مونږه برتي کړو، خپلې ټولنې محفوظه کړو او چې کم د امریکا په مهاجرت په قانون کې کم نیمګړتیاوې دي چې د کم د لاسه جرایم پیشه خلک او ترهګر دې ملک ته راننوځي نو د هغوی لاره ونیولی شي. The third pillar ends the visa lottery, a program that randomly hands out green cards without any regard for skill, merit, or the safety of American people. نوموړی د دغه اصلاحاتي پیکیج درېیمه نکته وایي چې هغه د ویزا لاټري پروګرام دی، هغه پروګرام چې امریکې ته پکې د ګرین کارت د لارې بغیر د کوم مهارت د میرټ او د خلکو د تحفظ بغیر خلک راوستل کېږي. نوموړي ویلي دي چې وخت راغلی دی چې دوی مخ په وړاندې لاړ شي او په میرټ باندې د مهاجرت قانون جوړ کړي چې امریکې ته پکې خلک د هغوی د مهارت په بنیاد باندې راوستل کېږي چې هغوی څه کار کوي او زموږ د ټولنې لپاره د هغوی څومره څه کوي او د هغوی خدمات څه دي. The nuclear family by ending chain migration. او څلورمه نکته د هغوی د چین مایګریشن په حوالې سره ده. چین مایګریشن هغه دی چې د ښځه خاوند او د 21 کالو نه کم عمر چې کوم ماشومان دي هغه خو یو کس راوسی چې خو د دې نه که ور اخواته وي هغه به د دغه اصلاحاتي پیکیج لاندې بیا امریکې ته په هغوی نشي راوستل کېدی چې په مستقله توګه باندې دلته ژوند
او by کار limiting sponsorships to spouses and minor children. صدر ټرمپ وایي چې د دغه چین مایګریشن په نتیجه کې به یو څه د ځان سره بې شمېره خپلوان راوستلی کېدای شو سپانسرشیپ به یې ورته ورکولی شو خو اوس به دوی په دې باندې سختی کوي او خالي به یو کس خپل ډېر نږدې خپلوان یعنی خپل ښځه خاوند یا خپل وړوکي بچي امریکا ته راوستی شي were made possible by the visa lottery and chain migration. نوموړی وایي چې په نیویارک کې په وروستیو هفتو کې دوه ترهګر حملې هغه هم د دغه ویزا لاټري نظام لاندې او د چین مایګریشن لاندې راغلو خلکو د ترهګرۍ په دې دور کې دغه پروګرامونه دوی لپاره ډېر ګران دي چې نور دغه مخ په وړاندې بولي او دغه په امریکا کې هم داسې روان دي دغه پروګرامونه ودرېدل پکار دي اوس وخت راغلی دی چې دغه د مهاجرت زاړه قوانین ختم کړی شي د دې اصلاح وکړی شي او دوی د 21مې صدۍ نوی د مهاجرت قانون مخې ته راوړي. one that will create a safe, modern and lawful immigration system. For over 30 years, Washington has tried and failed to solve this problem. This Congress د تیرو 30 کلونو راهیسې واشنگټن کوشش کړی دی او ناکامه شوی دی چې دغه مسله حل کړي او دا کانګرس زه وینم چې دا به هغه کانګرس وي چې دا مسله به بالاخر سر ته ورسوي او حل به یې کړي. So let's come together, set politics aside, and finally get the job done. سیاست یو اړخ ته کېږدو او دغه کار سر ته ورسوي. These reforms will also support our response to the terrible crisis of opioid and drug addiction. Never before has it been like it is now. It is terrible. We have to do something about it. دغه اصلاحاتو د لارې به مونږه هغه مسلې ته هم جواب ویلی شو چې کما د منشیاتو د لاسه پیدا شوي ده یعنی کم خلک چې نشهیي توکي یا مواد استعمالوي نو دغه مسله هم ډیره زیاته شوې ده. یوازې په 2014 کال کې 40,000 امریکایان د نشهیي موادو د زیاتو استعمال په وجه باندې مړه شوي دي. او نوموړی ځکه دا خبره کوي چې دی وایي چې د امریکې په دغه سرحداتو باندې دا غیر قانوني نشهیي توکي راوړلی کېږي او دوی چې څنګه وویلې چې 40,000 امریکایان د دې له کبله په کال 2014 کې مړه شوي دي بیا یې شمېره ورکړله چې د ورځې په حساب دا 140 امریکایان جوړېږي. And helping get treatment for those in need, for those who have been so terribly hurt. نوموړی وایي چې انتظامیه په دې ژمن دی چې دوی د دغه مخدره موادو خلاف جنگ هغه سر ته ورسوي او هغه خلک چې ضرورت لري د هغې علاج او مرسته وکړی شي. او نوموړی وایي چې دا جدوجهد او دا کوشش خو ډېر اوږد دی او ډېر مشکل دی خو امریکایانو همیشه ګران او مشکل کارونه کړي دي او بالاخر په اخر کې به دوی کامیابي دي. We have seen tonight the most difficult challenges bring out the best in America. We see a vivid expression of this truth in the story of the Holetz family of New Mexico. Ryan Holetz is 27 years old, an officer with the Albuquerque Police Department. He's here tonight with his wife, Rebecca. ولیدل چې هر کله په شان دې ځله هم چې کله ډېر سخت چیلنجونه امریکایانو ته پراته وي نو د همدغه سختو چیلنجونو په نتیجه کې د امریکا ډېر ښه کارکردګي کولی شي او دلته کې اوس صدر ټرمپ د نیو میکسیکو نه راغلي د هولټس کورنۍ ته اشاره وکړه. وایي چې راین هولټس د 20 کالو دی او یو افسر دی په البوکرکی پولیس ډپارټمنټ کې هغه دلته کې نن د خپلې ښځې ربیکا سره موجود دی. She began to weep. She told him she didn't know where to turn but badly wanted a safe home for her baby.
In that moment, Ryan said he felt God speak to him. You will do it. صدر ټرمپ وايي تیر کال راین په ډیوټي باندې وو چې کله ولیدل یو حامله ښځه چې بې کوره هم ده هغه ځان ته د هیروین انجکشن لګولو تیاری کوي. Rebecca. In an instant, she agreed to adopt. The Holletts named their new daughter Hope. راین ورته وویل چې هغه به هغې ښځې ته وویل چې هغه به خپل ماشوم ته نقصان ورسوي نو هغې ښځې ژړا شروع کړه او ورته وویل چې هغې ته نه ده پته چې هغه څنګه خپل ځان د عذاب نه خلاص کړي خو هغه غواړي چې خپل ماشوم دپاره یو محفوظه کور وګوري او هم په دغه لحظه کې رایان دا وګڼل چې لکه دا د هغې دپاره یوه موقع ده چې هغه د چا مدد کولی شي. د ټرمپ وايي هم په هغه ساعت کې هغې خپلې ښځې او د 4 بچو تصویر راویستلو او چې کله کور ته لاړو نو د خپلې ښځې ربیکا ته دا خبره وکړه او ربیکا هم په دې باندې رضا شوه چې دوی به دغه ماشومه چې کومه دغه ښځه به پیدا کړي نو دا به په غېږه واخلي. نوموړي د امریکې دننه چې کوم سیاست د امریکې دننه مسلو باندې خبرو اوس د نړۍ په مسلو باندې خبرې اترې کوي. نوموړی په ګردنړۍ کې دوی د یو شمیر بدمعاش ملکونو سره مخ دي ترهګر ډلو سره مخ دي او د چین او روس په رنګ حریف هیوادونو سره مخ دي چې د دوی مفاداتو لپاره د دې د اقتصاد لپاره او د دې د افکارو لپاره یو چیلنج دی. نوموړی وایي چې کمزوري یقینا چې د کله هم کمزوري وي نو دا د جګړې او د انخطې اړخ ته یوه لار ده او چې څومره دوی طاقت لري او د دوی د دفاع څومره مضبوطه وي نو دوی د خپل ځان تحفظ کولی شي. نوموړی وایي چې د دې له وجې هغه په کانګرس باندې غږ کوي چې په دفاع باندې کوم خطغرونه لګول شوي دي هغه لرې کړي او د دوی عظیم پوځ ته پوره مرستې ورکړي. صدر ټرمپ وايي د خپلې دفاع د برخې په توګه باندې موږ ته پکار دي چې موږ خپل نیوکلیایي اساسې په جدیدو طریقو باندې جوړې کړو بیا نه راتازه کړو او زه په دې یقین لرم چې په دې امید یم چې دا به موږ چېرې هم استعمال نه کړو خو چې کله موږ مضبوط یو او تکړه یو نو موږ به د هر چا د جارحیت مقابله کولی شو هر څوک به منې کولی شو چې موږ ته په بده سترګه وګوري. نوموړی وایي چې زه وینم او په راتلونکي وخت کې به داسې یو موقع راشي او هغه به یوه داسې موقع وي چې ټول هیوادونه به رایوځای شي چې نیوکلیایي وسلې به ختمې کړي او دی وایي چې بدقسمتۍ نه موږ دغه وخت له انګلیسي دغه مقاله نه ده راغلې. اوس صدر ټرمپ اوس ډېره خپله مهمه خبره کوي هغه د آیسس یا د داعش په باره کې ده. By these killers in Iraq and in Syria and in other locations as well. او صدر ټرمپ وایي چې ما دا ژمنه کړې وه چې موږ به د خپلو ملګرو سره تیر کال ما دا ژمنه کړې وه چې موږ به د خپلو ملګرو سره اطلافیانو سره په یو ځای باندې داعش د ځمکې د مخ نه ختم کړو او یو کال پس زه په ډېر ویاړ او په ډېر فخر سره دا خبره وایم چې زموږ اطلافیانو داعش لا شکست ورکړی دی او د داعش په قبضه کې چې د عراق او د شام څومره علاقه وه هغه یې 100% پورې هغه واپس اخیستې ده خو اوس هم لا ډېر زیات کار پاتې دی موږ ته داعش ته د ماتې ورکولو دپاره خپله جګړه جاري ساتل دي. Chief Petty Officer Kenton Stacy were on a mission to clear buildings that ISIS had rigged with explosive so that civilians could
او صدر ټرمپ وس د هغه فوزي افسرانو ته چې په دغه وینا کې موجود دي آرمي سټاف سارجنټ جسټن پیک او وایي چې دا په 13 نومبر کې د رقا کې وو 13 کال نومبر کې او جسټن د خپل ملګرو سره او د خپل یو بل افسر کینټن سټیټي سره دوی ته د میشن ورکړی شوی وو چې کم بلډینګونه یا ودانۍ د آیسس په قبضه کې وي نو هغه صفا کی هلته کې وګوري چې څه چاودیدونکو موادونه خو داعش نه دي خورا کړی او دا زیدي د پاره چې خلک واپس رقا ښار ته په حفاظت سره راتلی شي. He then performed CPR for 20 straight minutes during the ground transport and maintained artificial respiration through 2.5 hours and through emergency surgery. Kenton Stacy would have died if it were not for Justin's selfless love. امریکایي پوځي د بهادر کیسه کوي چې هغه خپل ملګری څنګه د جنگ په وخت کې بچ کړی و هغه له ځان رسولی و هغه ته د 2 غنټو پورې د سرجري یا بلنۍ سرجري په وخت باندې په خپل خلو هغه ورکړی چې څنګه هغه ژوندی وساتي. موږ د رقا خارج ته کوي چې دا جنگ شو رقا دی چې اوس آزاد شوی ده او دغه جسټن چې کوم کنده هغه ته د برون سټار کوم ورکړل شوی ده هغه ته اوس ټول خلک ولاړ دي او د هغه لپاره د لاسو لکه د وایس اف امریکا ډیوا دا د واشنگټن ډي سي نه تاسو د ډیوا دغه خصوصي خبرونه په ریډیو اوریدای شئ په ټلویزیون لیدای شئ د ډیوا په فیسبوک د ډیوا په ویب سټ او د ډیوا په یوټیوب باندې هم نښبنې غلیدای شئ. د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ سټیټ اف د یونین وینا کوي د کانګرس شریکي غونډې ته نو وایي ترګر چې کم څه کوي د سیویلین هسپتالونو کې د مخالف هسپتالونو کې بمونه کېدي هغه د خپل باندې یو بدی ده د ایول لفظ ولا استعمال کړی. They are unlawful enemy combatants. ترګر نصرت مجرمان دي غیر قانونا دښمنان دي چې د دې سره جنګيږي. او صدر ټرمپ دا هم وایي چې دا هغه خلک هم دي چې په غیر قانوني توګه باندې دوی جنګيږي یعنی دا زموږ غیر قانوني توګه باندې جنګیدونکو دشمنان دي او موږ ته هم دوی ته د ترهګرو په نظر باندې لیدل پکار دي. په خوا کې په بیوقوفانه توګه باندې په سونو داسې خطرناک ترهګر موږ آزاد کړل. Only to meet them again. نو موږ وایي چې ترهګر چې ونیول شي نو هغوی سره د ترهګرو په شان سلوک کول پکار دي. al-Baghdadi, who we captured, who we had, who we released. So today I'm keeping another promise. I just signed. چې دغه ترهګر چې په خوا پرې خودل شوی دوی بیا موږ سره د جنگونو په میدان کې جنگیدلې دي او هم په دغه ترهګرو کې یو د آیسس مشر البغدادي هم و چې موږ نیولې وو موږ سره وو او بیا موږ پرې خودو. نوموړی دا وخت یو ډېره مهمه خبره کوي او دا به موږ اورېدونکو ته ووایو چې زه هغه ژمنه سرته رسوم او ما یو حکم لاسلیک کړی دی د دفاع وزیر سیکټریمیټس ته چې د ګوانتانامو بې د پوځي زندان بیا کتنه وکړي او دا پرانیستی وساتي. دغه یو مهمه خبره ده چې د امریکې پخواني صدر براک اوباما د دې د بندولو حکم ورکړی خو د امریکې صدر ډانلډ ټرمپ وایي چې دا به بیرته پرانیستی ساتي خو د دفاع سیکرټري جیم میټس به د دې کتنه کوي. We continue to have all necessary power to detain terrorists wherever we chase them down, wherever we find them. نوموړی دا هم وایي چې د کانګرس نه غوښتنه کوي چې دا یقیني کړي چې د آیسس یعنی د داعش او القاعده خلاف جنگ کې د دوی سره پورا واک اختیار وي چې ترهګر
قیدي ساتلی شي او چې چرته هم وي په هغې پسې لاړ شي. او صدر ټرمپ اوس دلته کې د افغانستان ذکر کوي، وایي چې په افغانستان کې زمونږ جنګیالي هم وس د جنګېدو دپاره یا د میشن دپاره نوي احکامات نوي قواعد لري. نوموړی وایي چې دوی نور د مخکې نه خپل پلانونه خپلو دښمنانو ته نه وایي. او موږ به یو ځل بیا ووایو چې د افغانستان په هکله دوی ویل چې د نوي قواعد او ضوابط جوړ کړي دي. د افغان بهادر ملګرو سره د دې پوځ چې کوم دی هغوی نور د ځان لپاره یو موده نه لري، بلکې هلته به تر هغه وخته پورې تر څو چې دوی تکمیل نه وي کړی. او اوس صدر ټرمپ د یروشلم په حوالې سره خبره کوي، وایي چې تېره میاشت ما یو ګام پورته کو او هغه دا چې یروشلم مې د اسرائیل سرخار تسلیم کو. نوموړی وایي چې لږ وخت پس په درجنونو هیوادونو په ملګرو ملتونو عمومي اسمبلۍ کې د امریکې د دغه خپلواکه حق خلاف رای ورکړله چې ولې د یروشلم یا بیت المقدس د اسرائیل پایتخت تسلیم کړو. نوموړی وایي چې د امریکې ټکس ورکوونکي همدغه ملکونو ته ډېر په پراخه زړه سره په اربونو ډالره هر کال په امداد کې ورکوي. او نوموړی وایي چې نن شپه باندې د کانګرس نه غوښتنه کوي چې داسې قانون منظور کړي چې دا یقیني کړي چې د امریکې د بهر ملکونو لپاره چې کمې مرستې دي او کمې ډالرې دي هغه همیشه د امریکایي مفاداتو خیال وساتي او صرف د امریکې ملګرو هیوادونو ته لاړ شي. I did not stay silent. America stands with the people of Iran. او دلته کې د صدر ټرمپ د ایران په باره کې خبره کوي. هغه صدر ټرمپ وایي چې کله د ایران خلک د خپل ملک ته بدعنوانه دیکتاتورشپ پر ضد راپاڅېدل نو زه غلی پاتې نه شوم. امریکا د ایران د هغه خلکو د بادره کوشش چې هغوی د ازادۍ دپاره شروع کړی دی د هغې سره ملګری دی. My administration has also imposed tough sanctions on the communist and socialist dictatorships in Cuba. صدر ټرمپ وایي چې د کانګرس نه غواړي چې د ایران سره کومه نیوکلیایي یا اټومي معاهده امریکا کړې وه نو په هغې کې چې کومې بنیادي غلطیانې شوې وې هغې ته دې وګوري. But no regime has oppressed its own citizens more totally اوس دلته کې صدر ټرمپ د کیوبا او د وینزویلا په حوالې سره خبره کوي، وایي چې زما انتظامیې په کیوبا او وینزویلا کې هم چې کم سماجي عملیت روان دی نو د هغوی پر ضد سختې پابندیانې یا بندیزونه لګولي دي. ولی چې یو ملک ته هم دا حق نشته دی چې هغه د خپلو خلکو پر ضد د خپلو خلکو حقونه وچکوي. او دلته کې صدر خبره کوي د شمالي کوریا د ډیکټیټرشپ یا د امریت. نوموړی وایي چې دوی یو پوره دباو اچوي په شمال کوریا خلاف چې هغوی د نیوکلیایي وسلو چې کوم پروګرام دی مخ په وړاندې به ونه ځي. په تېرو وختونو کې هم د دوی چې کومه تجربه شوې ده هغه دا ده چې کله هم دوی غیله پاتې شوي دي نو هغې له کبله جارحیت ته او د اشتعاله ډک ګامونو ته حوصله میلاو شوې ده. دی وایي چې د تېرو انتظامیو چې کومې غلطۍ دي هغه به د نه تکراروي. A great student he was. On his way to study abroad in Asia, Otto joined a tour to North Korea. At its conclusion, this wonderful young man was arrested and charged with crimes against the state.
صدر ټرمپ دلته کې د آټو وامبیر خبره کوي دا هغه طالب علم چې د ورجینیا یونیورسيټي کې به سبق ویلو او هغه ایشیایي ملکونو په سفر باندې تللی وو او هلته کې بیا شمالي کوریا ته هم په سفر لاړو او په نتیجه کې دغه چې کوم ځوان هلک وو هغه ونیولې شو گرفتار کړی شو په شمالي کوریا کې او هغه باندې د ریاست پر ضد د جرمونو تورونه ولګولې شول او بیا د یوې داسې شرمناکې مقدمې نه پس هغې ته 15 کالو سخته سزا ورکړی شوه. دغه تن مور پلاران دا وختي په د واشنگټن په ودانۍ کې موجود دي چې پلار یې بلکل جوړونی شو او ویاړي هم ځکه چې د دوی زوی چې کله د شمالي کوریا نه واپس شو نو هغه وخت کې هم هغه د بېهوشۍ په حالت کې او ډېر ژر هغه بیا مړ شو. د آټو مور پلار فرید او سینډي وامبیر دا وخت کې هلته کې موجود دي او په ټلویزیون باندې تاسو لیدلی هم شئ. Incredible people. You are powerful witnesses to a menace that threatens our world, and your strength truly inspires us all. Thank you very much. Thank you. خلک دا وخت کې فرید او سینډي وامبیر ته ودرېدل او هغوی سره د غمرازۍ اظهار وکړو. Tonight we pledge to honor Otto's memory with total American resolve. Thank you. Finally, we are joined by one more witness to the ominous nature of this regime. His name is Mr. Ji Sung-ho. In 1996, Sung-ho was a starving boy صدر ټرمپ in وس North یو Korea. بل هلک ته چې هلته کې موجود دی مستر جی سنگ هو هغه ته اشاره کوي وایي چې دا هم عیني شاهد دی هم دغه شانتې د یو ظلم نه ډک د حکومت. On the train tracks, exhausted from hunger. He woke up as a train ran over his limbs. He then endured multiple amputations without anything to dull the pain or the hurt. His brother and sister gave what little food they had to help him recover and ate dirt themselves, permanently stunting their own growth. Later, he was tortured by North Korean authorities after returning from a brief visit to China. د جی سنگ هو کیسې په باره کې وایي چې په 1999 کې دا د شمالي کوریا هغه ماشوم چې د ولګي سره مخ وو او چې کله یو ورځ د کویلا پټولو کوشش وکړو چې ځان د پاره لږ شانتي ډوډۍ واخلي نو هغه وخت هم دا د ډیرو سختو سره مخ شو. د دې خويندې او رونه دوی په خاورو خوړلو باندې ځان ساتلی دی او خپل وده مکمله په دې طریقه باندې تباه کړې وه او چې کله بیا دا چین نه واپس راتلو نو د شمالي کوریا چارواکو دا ونیولو او دې سره ډیر زور زیاتی وکړو. And broadcasts into North Korea what the regime fears most, the truth. Today he has a new leg, but Sung-ho, I understand you still keep those old crutches as a reminder of how far you've come. Your great sacrifice Sung-ho په ډنګورو باندې په میلیونو سفر کړی دی د چین نه جنوب مشرقي ایشیا ته د ازادۍ دپاره او د هغه ډېر د هغې کورواله هم د هغې سره وي د هغه پلار هم د تښتېدو په عمل کې ونیولی شو او ووژلی شو په وهلو باندې خو هغه اوس په سول کې اوسیږي چې چېرته کې هغه هم دغه شانتې د نورو خلکو سره مرسته کوي او شمالي کوریا ته براډکاسټ کوي یعنی شمالي کوریا ته خبرونه
خپروي. او هم د دې د لاسه شمالي کوریا د پاره شمالي کوریا هغه ځان د پاره یو خطر ګڼي، د رښتیا د پاره یو خطر ګڼي، خو هغه نن یو نوې خپل لري. نوموړی دا د شمالي کوریا د هغه ظلم کیسې کوي چې څنګه هغه په خپلو خلکو باندې ظلم او جبر کوي او دغه تن د څومره ظلم او جبر نه راوتلو او دا وخت په سویلي کوریا کې ژوند کوي. خو د هغه ځای نه د هغه خلکو لپاره هم د مرستې ورکوي چې د شمالي کوریا نه تښتي د ښه ژوند په تلاش with a revolutionary idea that they could rule themselves, that they could chart their own destiny, and that together they could light up the entire world. That is what our country has always been about. That is what Americans have always stood for, always strived for. نوموړی دا وخت چې کومه خبره کوي هغه د امریکې خبره کوي چې څنګه دا یو خصوصي 2.5 کاله وړاندې د ازادۍ لپاره دلته خلکو ځان راورسو. یو څو کالونه وي او هغه په د سمندرونو په منځ کې پرتې وي. Monuments to Washington and Jefferson. چرته چې هغوی په خپل ځان په خپل حکمراني کولی شي او د خپل تقدیر فیصلې په خپل کولی شي او دغه هر څه د ټولې نړۍ لپاره یو مشال راوړو. دا د دې هواد دی چې د همیشه نه راچلیږي او دغه امریکایان دي چې د کوم لپاره دي ودرېږي، د کوم لپاره چې دوی جدوجهد او کوششونه کوي او همیشه یې کړي دي. And freedom stands tall over one more monument. This one, this capital, this living monument. This is the monument to the American people. دا نوموړی د امریکایي کانګرس ودانۍ ذکر کوي چې دا د ازادۍ یو نښه ده او دا د ژوندي خلکو د ژوندي امریکایانو یادګار دی چې د دې لپاره هغوی د لیدلي دي ژوندي پاتې شوي دي او د دې د حفاظت لپاره هغوی مړه شوي. Whose heroes live not only in the past but all around us, defending hope, pride, and defending the American way. They work in every trade. They sacrifice to raise a family. They care for our children at home. They defend our flag abroad. And they are strong moms and brave kids. They are firefighters and police officers and border agents, medics and Marines. But above all else, So د ټرمپ د ټولو امریکایانو ذکر کوي په دې کې هغه اور مړکونکي یا فایر فایټرز دي، په دې کې پولیس افسران دي، په دې کې په پولو باندې کار کوونکي ایجنټان دي، په دې کې طبي عمله ده، په دې کې سمندرونو د حفاظت لپاره مامور میرینز دي. وایي چې دوی زموږ د بیرغ یا د جنډې حفاظت کوي، دوی قربانیانې ورکوي د خپلو خاندانونو لپاره، دوی تجارتونه کوي. دا هر څه دي خو د ټولو نه باندې دوی امریکایان دي او دغه کیپټال، دغه ښار، دغه قام هم د دوی دپاره دی او زمونږ کار دی چې دغه قام دغه امریکایانو د هغوی عزت وکړو، د هغوی خبرو ته غوږ کیدو، د هغوی خدمت وکړو، د هغوی تحفظ وکړو. And they forever remind us of what we should never ever forget. The people dreamed. امریکایانو نړۍ د فن او د موسیقۍ نه ډکه کړې ده. هغوی د ساينس او د ډسکوري یعنی د تحقیقاتو دریافتونو هغه چې کوم سرحدونه دي هغه یې شلولي دي او هغوی موږ ته همیشه دا یادګیرنه راکړې ده چې موږ به کله هم تاسو نه هېرو. As long as we are proud ټرمپ وايي هم دغه خلک دي چې دغه خلکو امریکا نه بیا نه
ګریټ یا عظیم تر جوړ کړی ده. As long as we have confidence in our values, faith in our citizens, and trust in our God, ترڅو چې زمونږ په اقدارو باندې اعتماد وي، زمونږ په عقیده باندې د خپلو خلکو په عقیده او په خدای مو یقین وي، موږ به کله هم نه ناکامه کیږو. be safe and strong and proud and mighty and free. Thank you. And God bless America. Good night. په دې ټکو باندې ختمي چې موږ په ځان یقین لرو، په خپلو اقدارو، په خپلې عقیدې، په خپل ملک، په خدای باندې یقین لرو. موږ چیرې هم ناکامیابه کیږو، زموږ خاندانونه به هم وده کوي، خلک به هم وده کوي. بالکل. او د قوم په حیثیت باندې به موږ هم محفوظ یو، مضبوط به یو او آزاد به یو. دا د امریکای صدر ډانلډ ټرمپ چې وینا وکړه، سمیر احسن یو خبره وکړو چې زیاتره چې موږ کومه د نوموړي دا وینا واورېدله، ډېر په کام او په کول، په ډېر په قلاره انداز کې دا وینا وکړله. داسې کومه لانجمنه خبره پکې نه وه او نه هغه خبرو اړخ ته لاړې، پکې د روس د پلټنو کوم ذکر نه و، په اپوزیشن یا په مخالفینو باندې څه قسم تنقید مونږ ونه لیدو، او څنګه چې د هغه سټیچر دی مخکې کمی خبرې ویناوې کړې وي، د انتخابي کمپین په وخت باندې چې کم ډانلډ ټرمپ ښکارېده د هغې نه بالکل جدا ډانلډ ټرمپ، او په خبرو کې داسې ښکارېدله چې په ریپبلیکنز او ډیموکریټس دواړو ګوندونو باندې د یووالي غږ کوو چې امریکا د یو قسم د دواړو سیاسي ګوندونو د یو مشر په حیث ځان وړاندې کو، او چې په کومو ملکونو په حق باندې په بهرنۍ تګلاره باندې کومې خبرې وکړلې، که هغه په ایران وي، که هغه په داعش وي، هغه هم په یو داسې، او په افغانستان وي، هغه هم په یو داسې طریقه باندې وکړلې چې په هغې کې ټوس خبرې وي، غټې او کلکې خبرې وي. داسې نه و چې ګینې یو خو دی چې کوم لیکلی شوی تقریر د هغې نه هم اخوا دېخوا نه دی، بالکل هم هغه تقریر باندې پاتې شوی. نورې خبرې به زه اکرام چې اشفاق مومند موږ سره یو ځلې بیا د کیپټال هیل د مخې نه موږ سره ملګری شوی دی، یخني هم ډېره زیاته ده، ځکه ډېر ګران وخت ورته هغه ټف ټایم ورته نه ورکوو. ګنه اشفاق مومند په خیر راغلی یو ځلې بیا. ډیره مننه ستاسو د دواړو، ډیره مننه. صدر ټرمپ وینا سرته ورسېدله. ستاسو په نظر باندې د افغانستان او د سیمې په حوالې سره چې هغوی کمې خبرې وکړې، که هغه اوریدونکو ته یو ځلې بیا وایي چې کم ځای باندې زیاته توجه ورکړه؟ د امریکا صدر د افغانستان او د پاکستان په حق چې څومره تمې کېدې چې خبرې به په خپله دغه وینا کې وکړي، هغه شان ونه شوه، او مختصر چې د افغانستان په حق باندې هغې کوم ذکر وکړو، نو هغه صرف دومره خبره وکړله چې د افغانستان د پوځ تر څنګ چې کوم اتلان په نوم باندې هغې یاد کړل چې هغې سره د امریکا پوځ د هغې تر څنګ جنګېږي، نو هغې لپاره موږ خپله پالیسي د جګړې چې کوم ده نو هغه بدله کړې ده، او د دغه نوې پالیسۍ تر مخه به موږ خپل دښمن ته اوس نیټې نه ښایو چې په کوم وخته پورې به دغلته کې د امریکا پوځ موجود وي، یا خپلې پالیسۍ به موږ هغې ته نه ښکاره کوو، او مخکې چې کوم موږ به وختونه ورکول چې تر دې وخته پورې به عسکر وي، دومره عسکر به وي، او په دې ځای به زموږ د جګړې پالیسي دا وي، نو مطلب د هغې دا و چې دغه پالیسي اوس موږ ختمه کړې ده، اوس به موږ خپل دښمن ته خپله نیټه یا خپل وخت په افغانستان کې د عسکرو یا خپله پالیسي هغه نه ښکاره کوو. خو په هغې کې یو خبره ډېره زیاته ښکاره وه، هغه وایي چې زه د کانګرس نه دا غوښتنه کوم، دا مطالبه کوم چې موږ یعنی امریکا عسکرو ته دغه اختیار ورکړي چې هغوی په کوم ځای کې هم چې د داعش او یا چې آی اس په نوم باندې هغې یاد کوو، د القاعده وسلوال یا ترخګر کوم ځای هم موجود وي، چې تر هغې پورې د امریکا د عسکرو لاسرسی وشي او هغې ته دغه اختیار وي چې هغوی ونیسي یا یې ګرفتاره کړي. دغه خبره د افغانستان په حق باندې د صدر ډونالډ ټرمپ لخوا په دغه وینا کې وشوه. بله خبره یې وکړه چې د امریکا د دفاع چارو وزیر جیمز میتس ته هدایات جاري کړي دي، د دغې هدایاتو تر مخه د امریکا چې د جنگي قیدیانو کوم قانون دی یا کومه پالیسي ده، نو هغې ته ویلي دي چې د دې ته د بیاکتنه وکړي، او د ګونتنامو بی چې کومه بندیخانه وه، نو دی وایي چې د هغې نه موږ په سوونو باندې چې کوم بندیانو هغه په فولشلی هغې یو ټکی استعمال کو، فولشلی مطلب چې ګینې
ډیر په احمقانه سوچ سره موږ دغه ځای نه دغه ترخګر خوشي کړي چې بیا موږ سره په میدان جنگ کې هغه مخ شول. نو هغه وایي چې مطلب دا دغه ګوانتانامو بندیخانه چې کوم دا د هغې پر ځای د ساتلو یا دغه بندیخانې د بندولو چې خبرې کم د امریکا پخواني صدر باراک اوباما کولې اشاره هغه پلو ته وه چې دغه به نه بندوي. اشفاق مومند په دې حواله سره چې څومره تمې کېدې تاسو هم وویل چې د پاکستان او افغانستان په باره کې خو هغه شانتې ډېرې تفصیل سره او ډېر هغه تګلاره چې کم خلکو ته مکوله چې په هغې باندې به څه خبره وشي او پاکستان باندې چې کم فشار زیات شوی دی تمې خو ډېرې زیاتې وې خو خبرې هغه شانتې ونه شوې. د امریکا په داخلي معاملاتو باندې صدر ټرمپ زیاتې خبرې وکړې. ایران په باره کې تمنه کېده چې صدر به خبرې وکړي خو د ایران موضوع هم په خبرو کې په دې وینا کې مخې ته رااله. د ایران په حق باندې د امریکا صدر ډونلډ ټرمپ دا خبره وکړه چې په ایران کې د هغې چې کوم ډیکټاټوري حکومت دی د خپل ولس سره د هغې رویه چې کوم ده د هغې پر ضد د ایران چې کوم خلک راپورته شوي دي نو وایي چې امریکا به د دغه خلکو سره ودرېږي او د ایران د خلکو سره به د خپل حق د غوښتلو دپاره موږ مرستې کوو. اشاره دغه پلو ته وه او هغې دا خبره وکړه چې د کانګرس نه غوښتنه کوي چې د ایران کوم لنجمنه جوهري پروګرام دی نو د دغې لپاره پالیسیو ته هم بیا کتنه وکړي. ډېره مننه اشفاق مومند چې تاسو راغلی موږ سره هم خبرې وکړې. خپل ځان خیال ساتئ او بالکل ګران اوریدونکو کتونکو تاسو د وایس اف امریکا ډیوا د خصوصي خبرونه د واشنگټن ډي سي نه نیغ په نیغه ګوري. د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ سټیټ اف د یونین د کانگرس شریک غونډې ته خپل وینا لږ ساعت مخکې سرته رسولې ده. په ډیرو موضوعاتو خبرې وکړي خو چې څنګه اکرام تاسو چې څومره تمه کېده چې دا موضوعاتو باندې به هم ډیرې خبرې وکړي هغه موضوعاتو ته دومره زیاته توجه نه وه. زیاته توجه چې کومه وه هغه داخلي معاملاتو ته د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ په داخلي معاملاتو باندې د امریکا او د امریکا د خلکو ته ژوند سره چې کومې تړلې مسلې دي باغې باندې زیاتې خبرې وکړې. لږ ساعت کې به مونږ ځو افتخار حسین ته هم چې د کیپټال هیل د رسل بلډینګ نه به مونږ سره ملګری کیږي. د هغوی نه به هم هغه عمومي چې کم تاثر هلته کې خور شوی دی د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ د وینا نه پس نو په دې حوالې سره د هغوی نه تفصیل اخلو چې وینا خو شوه خلکو واورېدله خو چې کمې تمې کېدې نو آیا هغه شانتې د خلکو په تمه باندې پوره ورسېده او که نه. مونږ سره راغلی پیرزبیر شاه صاحب یو ځلې بیا په سټوډیوز کې په خیر راغلی. په خیر. تاسو واورېدل سټیټ اف د یونین وینا کې ستاسو نظر به غواړو چې تمې څومره کېدې هغه شانتې وه او که نه. او بالکل او دا څنګه مونږ اول پروګرام نه مخکې ویل کوم ما په خیال خو مکه خبرې تقریبا د وکړې چې کوم مونږ ویل چې دا به کوي د معیشت خبرې وکړه د ټیکس خبرې وکړه د امیګریشن باندې ډېر زور ورکو چې دا ډېر ضروري دی ترهګرۍ خبرې وکړه امیګریشن سره یې مو هغه وتړله او اوورال د فارن پالیسي خبرې هم وکړه. زه ستاسو منځ کې لږ رادنګم دا خبره کوم چې دا تقریر څنګه ماته داسې مصالحتي غوندې تقریر ښکارېدو. بالکل مصالحتو د چې کوم ټون و هغه دا سوچ چې لکه جارحانه نه و چې څنګه دی اکثر هغه کوي او بل دی کې د اشارې هم ډېر لکه ډیموکریټ ته یو طرف داسې اشاره وکړي تاسو هم ودرېږئ په دې خبرې ډرګس خبره راغله چې تاسو هم دا غواړئ د امیګریشن خبره راغله نو چې دا مونږ پې لګیا یو نو بالکل اول سٹارټ کې دا وی چې دا یونټي ټیم دی ما څنګه اول وی چې دا اوس تقسیم ټیم خو دوی چې اوس رايوځې شو نو ډېر مصالحتي ډېر داسې نرم لهجه او ډېر هغه خوشبینه چې ورته اپټیمیسټک هغه چې د لکه پر امید او چې مخکې به هم مونږ کار کوو او چې وی ګورې نو د واقعي ځنه خبرې خدای څوک نشي ردولی چې څومره د جاب زیټ کړي دي را به شو تاسو یو پوښتنه زه کوم تاسو غیت کې یو شی چې هغه متخکر یو ډیر ان ایکسپیکټډ خلکو دومره تمنه کېده چې دا به هم پکې راشي هغه د ګوانتانامو بے په حواله سره خبره وه بالکل چې د ټرمپ لکه صدر باراک اوباما په خوانه د امریکا صدر چې و هغه د ګوانتانامو بے امر کړی و چې دا ودی بند کړی شي او داغه باندې ډیر حد پورې کارم شو ډیر قیدیان چې کوم دی هغه نور ملکونو ته ورکړی شي صدر ټرمپ وی چې ګوانتانامو نه بندي بالکل چې دا به نه بندي ولې به نه بندي دی وی چې په دې بندولو سره ډیر زیات تعداد کې خطرناک ترهګر او وی خلاص شوی دي او دوی دا ترهګر به مونږ یو غیر قانوني جنگجو ګڼو نو چې هغه ته داسې وګڼي نو د بیا تک کیوبا کې او ګوانتانامو کې ساتلی شي ادروایز خو عدالتونه دي دنه کیسونه دلته هم راغلل
خو دا واقعي داسې و چې چا خیال نه ورته او د غټه یو فیصله وکړه او ویل چې جنرال میټس ته ما یو آرډر ورکړی دی چې په دې باندې د کار شروع کړي چې دا چې کوم جیل دی دا د خلاص پاتې شي. نو دا ډېره غټه خبره ده او د ترهګرۍ خلاف چې کوم جنگ دی په دې کې د ګواتنامو بوی اول نه یو داسې خبره وا چې په صدر بوش په ټایم کې دا شروع شو خو په ډیموکرټس ټایم کې دا کیسه واه نه کې صدر اوباما زبې بندوم خو اخره پورې د بند کړ نشو هغه وکړ چې ځنه کسان دوی فارغ کړل ویلېګل خو هغه دې بنیاد باندې وایي چې خطرناک خلک او په هغه کې د مثال ورکوي چې البغدادي مو چې کوم اوس د داعش مشر دی نو چې داسې خطرناک خلک الته نه پریښي دي نو په دې دی وایي چې دا به مونږ خلاص ساتو. بخښنه غواړم کړه تاسو خبره بیا کټ کوم خو د امریکا خلک به دا خبر څنګه واخلي ګوانتنامو په حواله سره خو مخکې هم ډیر ګډوډ شانتي عکس العمل په خلکو کې لیدل کېدو. بالکل په خامخا به مونږ ګورو چې ډیموکرټس چې کوم دی هغه سرکاري څنګه دی ته جواب وایي خو خامخا به هغه په نیوکه کوي په دې ډېر غټه هغه وخت سپیشلی په امریکای غونډې ملک چې هغه ازادي هغه د قانون تګلاره او د قانون حکمرانی مني او بل نو اغاز کې داسې یو دا جیل او چې هغه داسې وی چې هغه لکه په یو بل خاوري او قانوني لکه لحاظ سره دا ډېر پیچیده یو هغه نو قانوني تور باندې نیوکه کېده نو خامخا نیوکه کېږي خو دلته دما څنګه وایي چې دم داسې نه وایي چې ولې کوم نو خاره یو مثال ورکړي البغدادي دوی چې فرض کړه البغدادي په هغه کې وي په جیل کې نو کې دي شي چې دی اوس د مشر شویم نه وي او دا چې کوم داعش په هم په داسې مضبوط شوی نه څنګه د مضبوط کړی دی. موږ سره تاسو اوسېږئ خو چونکې موږ سره افتخار حسین نیغ په نغه باندې کوشش کیږي چې هغه سره رابطه وشي زموږ. یو ځل بل پښتنه بس تاسو نه دا وکړه هغه دا چې موږ ته پروډوسر صاحب چې راغلی دی افتخار حسین زموږ سره د ټلیفون په لاین باندې او نیغ په نغه باندې تاسو به اوس وینئ هم موږ سره راغلی دی افتخار حسین تاسو سلیم شوي په خیر علي سمینا او پیر زبیر شاه. افتخار حسین صاحب دارت وای چې تاسو هم دغه تقریر واوریدو او تاسو به دغلته د یو شمیر مشرانو سره لیدل کتل هم شوي کېدای شي چې سره مختصر خبرې هم شوي وي جنرالي د نوموړي یعنی صدر ډانلډ ټرمپ دغه سټیټ اف د یونین ته اولنۍ رد عمل څنګه لیدل کېږي؟ ګوره داسې ده چې د امریکا د ډیموکراټ ګوند چې کم یو رسمي دریز دی او غبرګون دی هغه هم به اوس پیل کېږي هغې کې یو څو دقیقې دي دغه وینا چې ده اوس ختمه شوله او د امریکا صدر ډونلډ ټرمپ چې دی موږ یې وینو د خلکو سره یې لاس میلاو کړو ځینو سره یې پکې خبرې کولې او په وتو کې دی د ودانۍ نه. اوس بنیادي خبره دا ده چې زیاتره کم ته اهمیت ورکولی کېږي غبرګون ته نو هغه د ډیموکراټ ګوند دی خو یو څو خبرې زه په دې باندې کول غواړم وخت کم دی تاسو سره په خپله پیر زبیر شاه زمونږ همکار دغه چې ناست دی به درته هغه مهم ټکي وي خو افتخار حسین تاسو خبره کوي خو په دې وخت کې د ډیموکراتس لخوا ریسپانس یا جواب چې کم دی هغه هم د وینا ته شروع شوی دی د ډیموکراتس لخوا جو کینیډي دریم د میساچوسټس نماینده دی ریپرزنټیټیو دی هغه لاول جواب وایي د امریکا صدر ډونلډ ټرمپ د سټیټ اف د یونین ته. This is a difficult task. Many have spent the last year anxious, angry, afraid. We all feel the fractured fault lines across our country. We hear the voices of Americans who are forgotten and feel forsaken. We see an economy that makes stocks soar, investor portfolios bulge, and corporate profits climb, but fails to give workers their fair share of the reward. A government that struggles to keep itself open. Russia, knee-deep in our democracy. An all-out war on environmental protection.
دا وخت کې د میساچوسټس نه ډیموکرات ریپرزنټیټیو یا نماینده جو کینیډي دریم د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ سټیټ اف د یونین وینا ته خپل جواب وایي او د دنه پس به الیزابت ګزمن هم چې د ورجینیا نه لاولنۍ لاتینی منتخب شوی ډیلیګیټ دا هغه به هم خپل جواب وایي. Sacred places. And this nagging, sinking feeling, no matter your political beliefs, that this is not right. This is not who we are. Folks, it would be easy to dismiss this past year as chaos. Partisanship as politics. نو موږ دا وخت چې کوم خبره کوي هغه دا چې دا ډېره ګرانه چې د تیر کال کې چې څومره اړې تیر شوې دي اړې په مثال د ډیموکرات او د ریپبلیکن ګوند ترمنځ او خاص کر د صدر ډانلډ ټرمپ په دې یو کال کې چې څومره څه شوې دي هغه د هیرولو نه. For them, dignity isn't something you're born with, but something you measure by your net worth, your celebrity, your headlines, your crowd size. Not to mention the gender of your spouse, the country of your birth, the color of your skin, the God of your prayers. Their record خبر کوي چې تیر کال کې څومره د صدر ټرمپ د بیانونو او بیا د ټویټس د لاسه خلکو لخوا خبرګون راپورته شوی دی هغه خبرو ته اشاره کوي د دوی په نظر کې عزت نه دی چې کم سره خلک پیدا کیږي بلکې عزت هغه دی چې هغه کله تاسو د خلکو په نظر کې راشي یو مشهور شخصیت جوړ شي تاسو کوم مذهب کې پیدا شوی د کوم عقیدې سره پیدا شوی د کوم نسل سره تعلق لري نو دا تاسو د لپاره د عزت خبره جوړیږي. کتونکو جو کینیډي دریم چې د میساچوسټس نه ډیموکرات نماینده دی کانگرس لپاره غړی دی هغه په دې وخت کې د صدر ټرمپ سټیټ اف د یونین وینا ته خپل جواب ورکوي او الیزابت ګزمن چې د ورجینیا نه لاولنۍ منتخبه لاتینی امریکایي نماینده ده هغه به هم د نه پس خپل جواب وایي. And who can be bargained away. They're turning American life into a zero-sum game where for one to win, another must lose. Where we can guarantee America's safety if we slash our safety net. Where we can extend health care in Mississippi if we gut it in Massachusetts. We can cut taxes for corporations today if we raise them on families tomorrow. Where we can take care of sick kids if we sacrifice dreamers. We are bombarded with one false choice after another. Coal miners or single moms, rural communities or inner cities, the coast or the heartland. As if the mechanic in Pittsburgh, a teacher in Tulsa, جو کینیډي وایي چې دوی د لپاره د ملک اقتصاد او د ملک د لپاره پالیسیانې جوړول لکه یو لوبه جوړه شوې ده دوی د یو پالیسي جوړولو د لپاره بل پالیسي نیمایي یا ختمي دا څه لوبه نه ده یو کس ته نقصان یا یو پالیسي چې کومه د خلکو د ګټې د لپاره ده هغه ختمولو سره تاسو د بلې پالیسي یا د هغه پالیسي د لارې خلکو ته ګټه نشي ورکولای. A parent whose heart is shattered by a daughter in the grips of an opioid addiction. So here is the answer the Democrats offer tonight. We choose both. جو کینیډي وایي چې مونږ ټول هر څه کول غواړو مونږ دا نشو کولی چې یوه پالیسي پرېږدو د بله پالیسي خپلولو دپاره بلکې مونږ د ټولو خلکو د ښېګړې دپاره پالیسیانې یو ځای منتخب کوو. We fight for both because the greatest, strongest, richest nation in the world should not have to leave anyone behind.
موږ دا نشو کولی چې یو کس پچ کولو دپاره بل کس شاته پرېږدو بلکې په نړۍ کې مالداره او مخ په وړاندې تلونکي هیوادونه ټول خلک ځان سره یو ځای بوځي. We choose pensions that are solvent, trade pacts that are fair, roads and bridges that won't rust away, a good education that you can afford. We choose a healthcare system that offers you mercy, whether you suffer from cancer or depression or addiction. We choose an economy strong enough to boast record stock prices and brave enough to admit that top CEOs making 300 times their average worker is not right. The Democratic ګوند لخوا د صدر ډانلډ ټرمپ وینا ته جواب دی. We choose the thousands of American communities whose roads aren't paved with power or privilege, but with an honest effort, with good faith, and the resolve to build something better for your kids. That is our story. It began the day our founding fathers and mothers set sail for a new world, fleeing oppression and intolerance. It continued with every word of our independence, the audacity to declare that all men are created equal. پیر صاحب کومه دي تو ګورو د صدر ډانلډ ټرمپ په دغه وینا په جواب کې خو د خبرې خو کوي خدا خو چون کې د تقریر کې لیکل شوی من دي او دومره وګړي خبرې دي کې د په دې باندې د جنټه یو نیمه لګي خو تاسو څه وینئ د ډانلډ ټرمپ په دغه ویناو کې د ترهګرۍ په حق له چاري کوم خبره اترې کړې وي نو آیا هغه عمر بولد وي او کنه تیر وخت سره څنګه موازنه کوي؟ نو ترهګرۍ باره کې خو موږ به دا وایو چې جنرال ټرمپ په دې چې د خبرې ډېرې تېزې دي او دا ځینې خبرې داسې وکړې چې هغه کې ترهګرۍ څو ځایونو کې ذکر و. هغه کې یو خو د هغه خبره وکړه چې دا کوم چین مایګریشن دی او لاټري ده. نو دوی دواړه کسان چې کوم نیویارک په هغه کې ملوث وو، یو په دې لاټري راغلی و، بل په دې چین مایګریشن راغلی و چې لکه یو کس راشي خپل پردي بیا دلته راولي. نو هغه کې ترهګري یاده کړه او بل چې د کوم ترهګر to ensure that no parent has to worry if they can afford to save their child's life. The ISIS په حواله سره دوی د thousands on the streets of Las Vegas and Philadelphia and Nashville. You sat high atop your mom's shoulders and held a sign that read, "Build a wall, and my generation will tear it down." هغه چې کوم خبرې وي لکه اوس به هغه یو مصنوعي ټایم لاین موږ نه ورکوو د افغانستان په جنګ کې، او دا ټایم لاین به نه وي چې موږ کال پس وو 2 کاله نه، او دومره دا وي چې موږ خپل دښمن ته منسوبې نه ښایو. دا خبره خو صدر ټرمپ مخکې هم کړې وه چې مخکې هم کله په روز کال بیان په یو ځای کې بیان کوو، نو هغوی دا هم ویلي چې موږ به آینده خپلې منصوبې نه ښایو چې موږ په دې وخت کې وځو او دومره فوزونه کمو، دې سره خو دښمن نور هوښیار شي. اګزیکټلی دا خبره د بیا دلته تکرار کړه، او دې نه علاوه بیا د شمالي کوریا خبره وکړه، د هغه خبرې وکړه څه ورته وایي د ایران خبره وکړه، دوی چې موږ غلي نه یو پاتې شوي او ایران خلکو سره موږ ورسره او دغه څه بیا د دې هغه خبره هم وکړه که کیوبا ونزویلا باندې بندیزونه دوی چې ولګول او روس او د چاینا ذکر یې سٹارټ کړو خو چې ترهګرۍ نه علاوه دا هم دوی سره چې کوم موږ اختلاف دی یا چې کوم یو جنګ غونډه دی دا هم یو خطر ده. نو ترهګرۍ چې کوم بنیادی خبرې وي هم په وکړي چې څنګه امریکا موږ محفوظ ساتو. د افغانستان خبره ډیره مهمه وایي بیا تکرار کړه. But they have never, not once, in the history of our United States, managed to match the strength and spirit of a people united in defense of their future. Politicians
دا داسې څیزونه دي چې څنګه موږ هم بحث وکړو چې دا د ګټه لري دا جنګ یو قسم نو دا ټولې خبرې یو قسم هغه وکړي لکه په دې ته بیا غوږ شو او بیا ګورو چې مخکې موږ سره څوک دی will be judged by the promises we keep. موږ په دې باندې زموږ پیژندل کېږي چې موږ کوم ژمنې کړې دي هغه موږ آیا سرته رسوو که نو دا جو کینیډي دی صدر ډانلډ ټرمپ د وینا په جواب کې خبرې کوي. Out of many, one. Ladies and gentlemen, have faith. Have faith. The state of our union is hopeful, resilient, and enduring. God bless you. God bless your family. Union چې کوم دی And may God bless the United States of America. Thank you. مضبوط دی تاسو یقین ساتئ او موږ د امریکا دپاره د ښې تمه لرو. چې خبرې اترې کولې. پیر صاحب په دې وینا کې د افغانستان په حق له هم خبرې وشولې خو دا تمه آیا لرل کېده که نه د پاکستان په حق باندې داسې کوم خاص ونه ویل شول سلنکاران به هم په دې باندې خبرې اترې کوي دغه ته تاسو څنګه ګورئ چې هغه ایشو پکې یا موضوع پکې په هغه باندې کوم ذکر ونه شو کوم یو موضوع د پاکستان په حق باندې بالکل د پاکستان په حق ګورئ دا خو یو موږ دا یاد ساتو چې دا فارن پالیسي سپیچ نه و دا بهرحال ما څنګه اول ویل یو منټ دا خبرې په بندوي نه او نو دا چې کومه خبره ده لکه پاکستان ذکر نو خو د ترهګرۍ ذکر او په افغانستان لکه کوم دا دوه خبرې وي لکه دا د وکړې او د تګلارې بنیادی حصے وي هغه چې یو مصنوعي ټایم لاین ورکو چې موږ دا موده ورکو چې موږ کال پس وسو څنګه وبامه کړیو او دو موږ دښمن ته خپل منصوبې نه خایو چې موږ 3000 درلېګو 4 درلېګو نن لېګو سبا لېګو سرته لېګو نو دا خبرې ټول وکړي او پاکستان خو نه علاوه پاکستان د ډېر خبرې کړي نو ما نه د خیال چې دا داسې موقع و چې د پاکستان یادولو او تر هرګره یاد کړه افغانستان یاد کو نو دا کافی و ما په خیال ولې چې افغانستان اگزیکټ هغه ځای دی سرته د امریکا د تاریخ ټول اوږد جنگ روان دی ولته امریکایان مری لګیا دي خو بیا هم هغه شان نو چې څنګه مونږ ایکسپیکټ کولو چې افغانستان چې غټ یو جنگ دی او د ډېر نږدې ورځو کې ډېر زیات تشدد هم زیات شو د پکې پالیسی ډېر ښکارا و خو بهرحال کم از کم یاد کو او په خطر کې سره یاد کو او دین علاوه پاکستان و داسې سيزونه زنوي چې دی په افیکټ کیږي لکه داعش خبره چې راشي نو پاکستان خبره راشي د طالبانو خبره راشي نو پاکستان پکې چې نوم نه نو سړی اندازه لګولې شي چې ترهګری خبره راشي یا د ترهګری جنگ یا د افغانستان جنگ نو پاکستان سره تړلې دی خو بهرحال پاکستان ډایرکټ ذکر نو ما نو خیال چې تمام لرله چې د ډایرکټ ذکر وکړي ولې چې دا فارن پالیسی سپیچ نو د خپل ووټرانو ته خپل خلکو ته خپل کانگرس ته دا وینا و چې دوی سګټه کړې دي او په ګټو کې دا یو طالبانو چې کوم د سټریټیجي دام یو ګټه ګڼل چې موږ یو نوې سټریټیجي سره راغلو د افغانستان اساس په اندازه باندې س ریاکشن یا عکس العمل راتلی شي مخه ته نو هغه به خو د تب هر کله وای د سټیټمنټ ته او دا بداسه دوی به ستاینه پدې کوي چې یو قسم بیا د افغانستان ته چې دوی کمټمنټ د افغانستان طرف ته چې کوم دوی توجه د افغانستان سره کوم مرسته ده د بیا تکرار کچې موږ افغانستان سره ولاړو او د افغانستان چې کوم فوجیان دی هغه ته بهادر لفظ استعمال کو نو افغانان وخامخا په خوشاله وي چې کوم اس کوم افغانستان د دومره مهم وګڼلو چې خپل په دې اهم تقریر کې د ذکر وکړو ډیره مننه پیرزویر شاه صاحب چې تاسو موږ سره وای موږ سره خبرې وکړې خو موږ سره یو بل سړنکار انصار صاحب موږ سره په اړه انصار صاحب موږ سره پروګرام کې سره ټیم پورې بوي دا هم شته کنه یو ولس بالکل عارف انصار سے موږ سره عارف انصار سے موږ سره ملګری د زموږ ترانسمیشن لکشن ته ټایم ورته ورکړی شوی دی بالکل نو هغه سره به خبرې وکړو په سیمه باندې په هڅړن کار دی په خیر راغلی عارف انصار صاحب السلام علیکم جی
جی عارف انصار صاحب د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ تاسو سټیټ اف د یونین وینا واوریدا تاسو په تمه کې دا هم هغه وینا و چې د کم په باره کې سړنکارانو مخکینه پیشبینی کوله چې کم دا خبرې په سټیټ اف د یونین کې کېدې شي تاسو وایي چې د کم Hi, I'm Sarah Gardner. Coming up on America's Heartland, what does it take to succeed when it comes to agriculture? Let's introduce you to some very special people whose unique approaches to agriculture have made them successful farmers and ranchers. We'll visit a New England apple orchard where city folks are the secret to this rural farming operation. Travel to North Carolina for a goat ranching roundup. Meet a California farming family using solar energy as part of their plan to protect the environment. And a Utah family finds success with ranching and recreation. It's all coming up on America's Heartland. You can see it in the eyes of every woman and man in America's Heartland, living close to the land. There's a love for the country and a pride in the brand in America's Heartland, living close to the land. Thanks for joining us on America's Heartland. If you're a regular viewer, you know that we like to introduce you to folks in the Heartland who take a creative approach to making sure that their farms or ranches are successful. That means trying new things that benefit both their land and the bottom line. Technology has played a major role in those success stories. GPS satellite systems have made it possible for farmers to use their equipment more efficiently. That saves money on fuel and also allows them to be more precise when it comes to fertilizers and pesticides. Computer software has provided the means for farmers and ranchers to adapt to changing conditions like weather, putting water resources. چې کم تړلې شوې دي او دغه د چې ډاکا او مونږه یا چې کم دغه خبره هغه سره تړلې دي دغه وجه باندې چې د بجټ پاس کول خبره ده انخته ده او هغه سره بیا بل خبره چې د صدر ټرمپ پاړي چې کوم غوي چې د بارډر سکیورټي لپاره د سیل کول د میکسیکو سره چې بارډر دالته په دیوال جوړیږي او صدر ټرمپ وايي چې سو پورې ډیموکرات چې دی هغه نو مني نو هغه بجټ په ساين نه کوي نو هغه خپل تقریر کې دغه خبرې هم وکړو خپل طرف نه خپل فریم ورک بیان وکړو چې کم سيزونه هغه اوس تیار دي چې څنګه کا او وی چې کم ډاکا سره تړلې خبرې دي چې هغه ماشومان چې کم امریکا کې دي چې سټیزن نه دي خو دا غي ډیموکرات خوړي چې دا غي حق خپل ځای پاتې شي چې هغه سټیزن جوړ شي هغه کې هغه اوس هغه لار خي صدر ټرمپ کمپرمایز لګي چې کوي چې هغه او چې 12 کاله کې امید جوړ دي چې هغه جوړ شي او خپل کرایټیریا هغه بیان کړ خو هغه سره بیا هغه او چې هغه دویم سټپ چې هغه کې هغه د کوي چې کانگرس دې هغه خپل چې کوم بارډر باندې هغه دیوال جوړول غواړي هغه فند کی نو تاسو خبره ټیک ده چې دا اسانه نه دی او د خبرو وجه باندې چې د امریکای سیاست کې د وخت ډیر پولرایزیشن دی او دغه وجه باندې هم صدر ټرمپ طرف نه ډیر کوشش او چې یونټي وشي هغه خپل چې کم تاسو مخکې خبره وکړه چې کم تجزیه کاران یا مخکې ویلي دا اندازه او چې هغه کوشش وکړي چې ټول یو خبره باندې راځمن شي یونټي خبره وشي هغه صحت پورې به کامیابیږي هغه خو اوس وګورو خو دا کم از کم هغه کوشش وو ډاکټر تقی صاحب محمد اکرام بخنه غواړم عارف انصار صاحب ډاکټر تقی صاحب موږ سره لګو شی بو کې راځي غي اړخته به هم زوغینه به هم ځنه پښتنه کو خو په خپل باندې د امریکای صدر ډانلډ ټرمپ دا تقریر سمره پوری مصالحتي خو آیا د نوموړي دغه وناو سره تاسو بار د دې سو زله ذکر وکړو چې پولرایزیشن ډیر زیات دی یعنی تقسیم ډیر زیات دی سمره د هغه د خبرې چې مصالحتي وینو آیا د کانگرس دواړه چې کم ګوندونه دي هغه د نوموړي دغه وناو سره سمره پورې د سره تلشي په لار باندې
نو اوس د خبره پته لګي چې کوم اوس کنټینیوینګ ریزولوشن خو پاس شو تاسو د څنګه پته ده چې کم بجټ سره تړلې خبري او هغه واجب باندې اته چې حکومتي شټ ډاون مو شو او اوس بیا غي نه پس کنټینیوینګ ریزولوشن پاس کړو او اوس فروری کې بیا بل ډیټ روان دي او هغه کې دغه څه لګي چې صدر ټرمپ طرف نه هغه کمپرمایز هغه خولې دي چې کوم خبره باندې مخکې کا ډیموکرات چې کوم کمپرمایز خولیو هغه دغه ښکاری چې هغه اوس خبري راغلی چې مخکې خبره چې کوم د ډیموکراتس مشر دی هغه ویلیو چې کې دیشي هغه زمان چې هغه فند کی چې د کم بارډر سکیورټي یا بارډر باندې دیوال جوړول دي خو چې کم بیا کنټینیوینګ ریزولوشن پاس شو هغه نه پاس هغه چې کم ډیموکراتس مشران دي لیډران دي هغه وی چې نه چې کم نیګوشیشن دي هغه بیا به شروع کیږي نو دا ویل لا پورا سم نشي ویل چې د تقریر نه آیا خبرې به مخکې لاړ شي خو کم از کم تقریر نه دا کم از کم کلیرلی پتا لګیدل چې فوکس ډومېسټک کو تقریر زیاده تر چې کم خبري وشو هغه ایشوز باندې وشو چې کم امریکای دنه کم خلک فکر کوي او هغه تاسو چې څنګه د انفراستراکچر هم خبره وکړه چې هغه باندې ډېر فوکس وي چې کم اقتصاد د ټریډ پیکټس دی هغه خبرې بکیږي د امریکا فرست ولا خبره هغه صدر ټرمپ چې تفصیل کې لګ نورم بیان کړ او هغه کې هر څوک به ماشاءالله هغه سره به اګری کوي هغه کې څه فرق نه دی خو هغه فرق بیا دا کیږي چې صدر ټرمپ بیا چې کم امپلیمنټیشن کوي او چې کم هغه څه قانون پاس کوي نو هغه کې بیا ډیفرنسز دي او ډیموکراتس دي ورسره یو پیج باندې یو کې دي چې تاسو اوریدلې چې کم ډیموکراتس خپل تقریر کړي دي او چې جواب ورکړي دي صدر ټرمپ په جواب کې نو هغه کې اومخه د خپل اهم پوینټس هغه ایکسپلین کړي دي یو بل خبره چې تاسو څه غنئ د یو سړنکار په حساب د نورو خلکو هم چې تاسو حق په خپل کنټکسټ کې وساتئ چې د نوموړي په وینا کې څه مهمه خبره نه و یعنی میسنګ و زما ټول خبره خود کوي چې فوکس چې اولنې ځل چې او هغه امریکای باندې ټول او ډیر کم پورشن چې او تقریر هغه فورن پالیسی باندې او هغه کې او هغه ډیر ډیټیل کې اډولان افغانستان هم چې منشن شو نو هغه بس لګ سرسری وندې وشو او زما خیال کې د خلکو کې دی شي خیالي چې هغه نور ډیټیل کې لګ لاړ شي او چې څنګه حالات تل روان دي هغه بالکل سرسری وندې بیان ورکړه او بل فوکس چې مو بالکل اخر کې چې کوم خبري هغه منشن کړه هغه ایران په کانټیکست کې وې چې دا غي باغی سپورټ کوي او ما څنګه مخکې خبره وکړه روس چین هغه یو ځل بس یوز کړه دا غي ملکونه نمونه زما خل دا لګ سرپرایزینګ او هغه چې کوم امریکای کې موډ دی هغه ښکارا کوي او استاد ټرمپ په لوموي چې څنګه امریکا چې بیا کانفیډنس گین کوي نو بیا باغه بل بهر به توجه وکي نو ما خلک کې څه خبره پټه نه و دي کې هغه خو خپل وي صحیح شو ډیره مننه عارف انصار صاحب تاسو د پالیټیکټ سیډنیزي ادارې سره کار کوي تاسو ډیره مهرباني مونږ له د وخت راکولو ګران اوریدونکو کتونکو تاسو د وایس اف امریکا ډیوا خصوصي خبرونه تا غوږی او موږ سره ډاکټر محمد تقی ملګری شوی دی په خیر اخلي ډاکټر تقی صاحب السلام علیکم تاسو سلامونه اوریدونکو کتونکو تاسو وعلیکم السلام موږ سره ټیم هم ډیر کم دی خو غواړو چې تاسو سره په یو دوه مهمو خبرو باندې تفصیلی خبرې اترې وکړو کمی خبرې میسنګ وي یعنی کمی خبرې ونه شوې دا خبره موږ عارف انصار صاحب نه هم وکړه تاسو نه به هم اوریدل غواړو سپکه صدر ټرمپ ونه ویل چې ضروری وو خلکو ګړل زما خیال دی چې د بعضو خلکو په ذهن کې دا خبره وه چې د دې کال آغاز کې د پاکستان په هکله یو ټویټ یې کړی و هغه نه وروسته بیا په افغانستان کې داسې سخت بریدونه وشول د طالبانو له اړخه چې باید لږ دا خبره مطرح کړې وي چې دا کم داسې هیوادونه یادوي چې د امریکې مفادات برخلاف روان دي چې کوم طرف ته اشاره وکړه چې موږ ورته دا امداد وغیره به نه ورکړو نو د ځینو خلکو دا خیال دی چې دا پاکستان یا د نور هیوادونو طرف ته پام نو باید چې دا شی لږ ښکاره ویلي
خو بهر حال بیا ما خاطر چې مهمه خبره دا ده چې افغانستان سره چې کوم د امریکای حکومت او د کوم تکفیه امریکا افغان ریاست ته ورکړي دا غي اعاده وکړو دا ضروري خبره ده او زما په نظر کې دا یو خبره پکې پاتې شو بهر حال چې دا سټیټ اف یونین اډرس دا د امریکایي داخلي چارو باندې زیات نظر وی او بیانیه په ټول د داخلي چارو په حق لوي نو د کې د خارجه چارو اقتصاد دومره وګړي نه وي هغه علامتي توګه باندې خبرې ډاکټر تقی صاحب څومره پورې ځنې خبرې خو ګڼل کېدلې چې هغه کې د شپې کې به خو د ګونتنامو به زندان پرانستل ساتل څومره پورې کومه سرپرایزینګ یا حیرانونکې خبره وا او کنه د دې هم امکان لیدل کېدو نو هغه چې دا یو علامتي خبره ده دا کوم خلک د امریکایي سیاست نه واقف دي هغه د طرف ته هغه پام وی چې دا هغه اوباما د زندان بندولو خبره څه ماشاء الله چې تاسو نه کاله مخکې هغه کړی و او د ډیموکراټک پارټي او د ریپبلیکن پارټي ترمنځ یو ډیفرنس اف اوپینین دی د ماشاء الله دا د جنگ په میدان کې د ترکره برخلاف کومه جګړه پیل امریکا کړې ده هغه باندې عملی توګه باندې شاید دومره اثر به ونه ورغی خو یو علامتي خبره ده د امریکایي ځواکونو کوم دا یو نظر دی چې دا زندان کولو پاتې کېدل پکارو نو ماته چې هغه حواله باندې دا خبره وکړه او د امریکا داخلي معاملاتو باندې چې صدر ټرمپ څومره خبرې وکړي په دې داخلي معاملاتو کې ځینې معاملات بیا د بهر ملکونو خلکو سره هم تړلي دي لکه د ایمیګریشن مسله د ډریمرز یا د ډاکا مسله چې کومه ده نو دا څومره مهمه ګڼئ نه یوازې د امریکا خلکو دپاره بلکې په امریکا کې چې کم بیا د بهر ملکونو ټولنه اوسیږي خصوصا د پاکستان او د افغانستان او بیا د جنوبي ایشیایي ملکونو خلک اوسیږي هغوی دپاره هم دا یوه د فکر خبره جوړېدی شي چې هغوی سپانسرشپ او د ویزا لاټري او دغه شانتي به بیا هغوی خپلوان نشي راغوښتی زما خیال دی چې دا ایمیګریشن خو داسې کمپلیکس مسله ده دغه څه پوره تفصیلي خبره پکار ده خو ښاغلی ټرمپ یو کار لږ بد کوي چې دا د ایمیګریشن کم مسایل دي هغه کنفلیکټ کوي ځینې خبرو سره لکه هغه خلک ملت کوي هغه خبرو سره چې کوم جنون خبرې دي illegal immigrants یا غیر قانوني توګه باندې چې کوم خلک راغلي دي هغه کې او ریفیوجي کې ډېر زیات فرق دی ریفیوجي خو illegal طریقه باندې نه راځي چې کوم مهاجرین دي که سوریا نه راغلي دي که افغانستان یا بل چېرته نه راغلي دي او خو illegal خلک نه دی نو دا په یو بدن کې غورځول دا غلط کار دی زما خیال دی چې دا کار نه دی پکار بیا څنګه چې هغوی دا چین ایمیګریشن ټکي استعمال کړي دا غلط ټکی دی د امریکایي ریاست بنیاد ایمیګریشن باندې دی او کوم ځینې خلک کوم کارکوونکي خلک دلته راغلي دي هغوی د ریاست حکومت ته تقویه ورکړې ده او په هر ایالت کې هغوی میاشتې کارونه کوي نو دا هم بیا غلطه ده زه ورسره دغه اتفاق کوم چې دا ویزا لاټري چې کومه ده هغه بالکل یو رینډم خبره ده هغه غلطه خبره ده تاسو نور هیوادونو ته وګورئ کاناډا دا یا استرالیا دا هغوی خو یو میرټ بیس پوینټ بیس سیستم ساتلی دی د ایمیګریشن نو دا خبرې خو بالکل جینونلی د باندې ډسکشن کېدی شي خو دا کنفلیشن چې کوم دی ریفیوجي او ایلیګل ایمیګرنټ دا غلطه خبره ده بیا د ایلیګل ایمیګرنټ او چې کوم ایلیګل ایمیګرنټ خپل کار روزګار سره تعلق لري ورسز هغه کس چې کوم جنگ جګړه جرایم کې ملوث دي نو ما خیال دی چې امریکا کې سټیټسټکس دا دي چې ایلیګل ایمیګرنټس هم په جرایمو کې نه دي اړم هغوی هم کارونه کوي کار روزګار کوي بالکل ډیره مننه ډاکټر تقی صاحب چې تاسو راغلی موږ لا وخت راکړو تاسو ډیره مهرباني ګران اوریدونکو کتونکو د وایس اف امریکا ډیوا دغه خصوصي خبرونه چې د امریکا صدر ډانلډ ټرمپ د سټیټ اف د یونین وینا په حواله سره وا بس په لږ ساعت کې سر ترسيږي تاسو په فیسبوک باندې د ډیوا په ویب سټ د ډیوا په یوټیوب او په ټوئیټر باندې دغه خبرونه نه خبرې غولې د تازه خبرونو نه خبر شوي
هم د خبرونې وخت تر دې وخت پورې وو تاسو به اجازه غواړو یو څو منټه یو منټ کې به دا پروګرام ختميږي خو که تاسو زمونږ دغه ټول پروګرامونه اورئ نو دا پراته هم تاسو کتلې هم شي زمونږ ټول پروګرامونه تاسو نېغه د فیسبوک او د ټوئیټر په لار باندې دغه هر څه تاسو اوریدل شي خپل نظر هم الته کې ورکول شي زمونږ په دې هر څه کې یو پورا ټیم وو د دې شاته چې تاسو د هر څه وړاندې کول نو اوس به موږ تاسو نه اجازه غواړو زه سمینا احسن الله پامان زموږ کرام الله پامان Roam free on some 100 acres of sustainable farmstead land. Well, farmstead means that we produce 100% of all of our own milk on our farm. We really feel it's the quality of our milk that allows us to produce, the best cheese possible. We're self-taught farmers, self-taught cheesemakers, and we say it sort of gives us an advantage because it allows us to think outside the box. Our goats are really engaged with people, very drawn to people because they've only had good experiences with people. But they're also alert, engaged in the world around them. That world around them, while tranquil, is busy with 80-hour work weeks. The goat's milk is moved to the cheese-making room, churning out a highly prized product. These little darlings are a cheese that we call Hunkadora, and they have been aged for about 2.5 weeks. They are based on a French style that's called Celle sur Chair. That's sort of regional, but it's our tweak on it. The European-style cheeses ripen from the outside in, developing a more complex flavor as they age. This is the point at which I really like to send them out. And they're obviously an artisanal product. They're not some cookie-cutter product. If I hold on to this, I think first of the animals that it took to produce milk that people have consistently commented. Professional. Now I'm doing radio. North Carolina Light. And the next day. By tourism, bakers here. There's Jim Carrey and cows now are thinning the trees to if we took occasional dead tree or something future. Our whole goal is to America's heartland. Do some by manufacture. Graduated college with a focus on helping us achieve change, like doing better. And she's kind of the best mom.